څوک چې ګناه وکړي اسما یعنی ذنبا من الذنوب فانما نو بشک همدا خبره ده یکسبه چې کوي دا ګناه على نفسه په خپل نفس باندې یعنی د دې ضرر کوي دا ګناه په خپل ځان خپل یعنی دا ګناه د ضرر رسي وکان الله علیم حکیم او د الله پاک عالم د په ګناه او حکیم حکمت ولم ومن يكسب خطيئه او څوک چې وکي خطيئه یعنی صغیره او اسما یعنی کبیره دا یو فرق شو دویم فرق ومن يكسب خطيئه یعنی شرک او اسما یعنی ما دون الشرك دا دویم فرق شو دریم فرق ومن يكسب خطيئه یعنی سهوا او اسما یعنی عمدا سهوا گناو کی یا عمدا گناو کی ثم يرمي به بريئا ثم يرمي بیا تهمت لګوي په دې ګناه باندې بريئا په یو بری یعنی تهمت لګوي په بل چا باندې فقد احتمل انه په تحقیق سره د بار کړو په خپل سر باندې بهتانا ډیر غټ دروغ او اسم مبین او ګناه ښکارم نو په دې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې آیات کریمه کې په دې رکوع کې یو څو فواید یو فائدہ پکې دا ده چې نبی علیه السلام ته د اجتهاد حق حاصل ده دا فیصله پیغمبر علیه السلام په خپل اجتهاد کوله یو مسله پکې دا ده او دویمه دا چې د الله په نيز اجتهاد او رایه هغه معتبر وي چې د قرآنی اصول او حکمونو نه مستنبط وي او دریم د نبی علیہ السلام په اجتهاد کې غلطی نه و او که غلطی به وشو نو ضرب اصلاح کېدل څلورم دا ګوره دا اجتهادي غلطی د پیغمبر علیہ السلام خطای زر اصلاح شو او څلورم دا چې د نبی علیہ السلام پوها په قرآن الله ته منسوبه ده بما اراک الله نو پیغمبر علیہ السلام په جانب کې د غلطی امکان نشته او زمون پوها الله ته نه ده منسوبه لدی وجنه حضرت عمر رضی الله عنه هغه چاته غوسه شو چې حضرت عمر ته ویلو فحکم بما اراک الله ته فیصله وکړه په هغه پوها باندې چې تاسو الله درکړی ده نو د حضرت عمر پوها الله ته نه و منسوبه اگر چې الله ورکړی و خو د حضرت عمر په پوها کې د خطای امکان او د نبی علی السلام په پوها کې د غلطی امکان نو او پنځمه دا ده چې د دروغو د مقدمه پیروي یا حمایت یا وکالت حرام ده د دروغو مقدمه ده او دغه د لپاره وکیل ستا وکالت کوي یا د حمایت کوي څوک د دروغو په مقدمه کې لکه دلته د طعمه قوم چې قبيله د بنو ابيرق و د دې طعمه حمایت کولو نو د دې غل حمایت ناجایز ده د ظالم حمایت ناجایز ده او دغه وکالت هم ناجایز ده ولولا فضل الله عليك ورحمته کنو کچرته نو فضل د الله پتا چې هغه نبوت ده ورحمته او د الله رحمت چې هغه عصمت ده لهمت طائفه منکم نو هم بکړې وي قصد بکړې وي وی ډلې د دوینه ان یضلوک چې تیر باسي تا غلط کیتا د حق فیصلینه تا غلط کی نو دا لولا انتفاع د ثانی راولی لوجد وجود د اولنا نو فضل د الله او رحمت د الله پتاو نو هم ونکړو نفي د هم راغله اصل مقصود نفي د هم نه ده نفي د قصد خودوي کړو اصل مقصود نفي د اثر الهم ده اثر د هم منتفی ده خو الله پاک مبالغه کړی ده هم چې منتفی شي نو اثر د هم په طریقې ولا منتفی کیږي دوی خدا هم او قصد کړو کنه چې پیغمبر علی السلام باندې غلطه فیصله وکي مدلته خو هم نه ده منتفی اثر د هم منتفی ده او په آیات کې نفي د هم راغله انتفاع د ثانی راغله لوجد انتفاع د اول نه پوه شو باندې وما يضلون او دوی نه بلاری کوي په دې هم باندې الا انفسهم مگر خپل ځانونه بسبب تعاونهم على الاسم والعدوان وما يضرونك بشيء من شيء او دوی بتا ته ضرر نه رسي من شيء يعني من ضرر قليل لک ضررم درته نشي رسوي وما يضرونك دلته الله پاک صيغه د استقبال ذکر کړه نو پیغمبر علی السلام سره وعده د عصمت وکړه چې تب آینده کې معصومي آینده کې دوی ته ضرر نشي رسوله وانزل الله عليك الكتاب او نازل کړه دی الله پاک پتا باندې کتاب والحکمت د حکمت نه مراد د نبی علیه السلام سنت او د پیغمبر علیه السلام تعلیمات مراد دي وعلمك ما لم تكن تعلم او در خودلی دي تا ته ما هغه ضرورت د دین لم تكن تعلم چې نوې ته چې پاغي باندې پوه شوی وي مخکې په دې ضرورتو د دین ته نه پوي دي وکانه فضل الله عليك عظیما
او د فضل د الله پاک پتا باندې لوی. لا خیر فی کثیر من نجواهم نشته د خیر فی کثیر په ډیرو کې لپټو خبرو د دوی نه. یو مولاو هغه د احناف په خلاف ویل لا خیر فی کثیر، احناف ډیر دي او الله پاک فرمای لا خیر فی کثیر، په ډیرو کې خیر نشته. لکه دا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا، وانتم سکارا په کې پریدي او یو سړی وای چې لا تقربوا الصلاة، الله پاک فرمای مونږ ته مور نږدې کېږي. نو دلته ګوره لا خیر فی کثیر من نجواهم نشته د خیر په ډیرو کې من نجواهم لپټو خبرو د دوی نه. نجوا څه ته وای؟ پټو خبرو ته. دا قبیله د بنو ابیرق چې پټي خبرې د شپې مصلحت کولو چې د خپل غل بچ کی، نو نشته د خیر په ډیرو کې د پټو خبرو د دوی نه. الا من امر بصدقه، الا مگر خیر شتا په پټو خبرو د هغه چا کې امر بصدقه، الا نجوا من امر بصدقه، مگر خیر شتا په پټو خبرو د هغه چا کې چې امر کوي په صدقه کولو او معروف یا امر کوي په نیک کار. لکه د شپې پټه مشوره کوي د دین د یو ضروری امر د پاره، نو دا غوی د پټو مشورو په پټو خبرو کې خیر شته. الا من نجوا استثناء متصله ده. الا نجوا من امر بصدقه، مگر خیر شته ده په پټو خبرو د هغه چا کې چې امر کوي په صدقه باندې او معروف یا امر کوي په نیک کار باندې او اصلاح بین الناس، او یا امر کوي په اصلاح باندې په مابین د خلکو. معروف څه ته وایي؟ کل مستحسنه الشرع، هر هغه شی چې شریعت مستحسن ګڼي. الله پاک یو صدقه ذکر کړه، بل معروف ذکر کړو، بل اصلاح ذکر کړه. نو دا درې مهتم بشان شي نو لدی وجنه الله د دې دریو ذکر وکړو. نور په هر شي کې چې د دین کار وي او پاغي کې ته مشوره وکړي نو دا جایز ده. او یا داسې وایي چې صدقه او اصلاح دا په معروف کې داخله و، یوازې د معروف ذکر کول کافی و، د صدقې او د اصلاح ذکر الله پاک مستقل ولې وکړو د پاره د ایزانن بالاعتناء بهما. دا ډیر مهتم بشان کارونه دي دا صدقه، ځکه صدقه کې مال خیراتيږي او مال شقیق الروحي، دا د روح محبوب دی. او په دې اصلاح کې ازاله د فساد راځي، ازاله د فساد او ذات البین راځي. نو هغه ډیر اهم عبادت دی. لدی وجنه د معروف سره دا ډول ذکر کړو. ومن يفعل ذلك، دا تزیل د پاره د مستثنا ده. تزیل تعقیب جمله بجمله مشتمله على معناه للتوکید. نو د مخکنی جملې مضمون بیا را معاد کوي د تاکید د پاره. ومن يفعل ذلك، څوک چې دا درې کارو کی صدقه، معروف او اصلاح بین الناس، ابتغاء مرضات الله، د پاره د غوښتنې د خوخه د الله، دا مفعول له دی، یعنی ابتغاء مرضات الله. مرضات خوخه ته وي، د لټي غواړي خوخه د الله. فسوف نؤتيهم، نو پدې کې التفات ده من الغیبه الى التکلم، خامخا زر دې چې وربکو موږ ته اجرا عظیما، اجر لوی په اخرت کې. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، او هغه څوک چې مخالفت کوي د رسولنا من بعد ما تبين له الهدى، ورسته د هغه چې ښکارا شو د تسملارا الهدى سملارا ورته ښکارا شو. ويتبع غير سبيل المؤمنين، او دې پیروي کوي غیر د لارې د مؤمنانو، د مؤمنانو د لارې نه بغیر په بل لار باندې روان دي. نوله ما تولى، الله پاک فرمای نوله ما تولى، وبګرځو هی دغه سړی چې دا د مؤمنانو نه په بل لار باندې روان دي، نو وبګرځو دې ما هغه طرف ته تولى چې دې ورګرځیدل دي، نو وبګرځو دې هغه طرف ته چې دې ورګرځیدل دي. یعنی نترکه هو مختار لنفسه، د چې خپل ځان ته کوم شی مختار کړی دی هغه ته به ورپریدو. ونسله جهنم، او داخل بکو دی به جهنم ته. دا دو سزاګانې دي، یو دنیوي سزا ده چې نوله ما تولى، وبګرځو دی هغه طرف ته چې ورګرځیدل دی، د دنیوي سزا. ونسله جهنم، د اخروی سزا ده. وساءت مصيرا، او بد زیاده ورتلو دی دا جهنم. د امام شافعي رحمه الله په باره کې راځي چې سئل عن آية في كتاب الله تدل على أن الإجماع حجة. د امام شافعي رحمه الله نه چا تاسو کړو چې دا یو آیات ماته په قران کې وخایا چې
چې هغه په دې دلالت کوي چې اجماع حجت ده. دلایل خو څلور دي کنه، قرآن، سنت، اجماع، قیاس. نو دا دریم دلیل اجماع ده. نو د امام شافعي رحمه الله نه چا تاسو کړو چې دا اجماع ولې حجت ده، په کوم دلیل باندې؟ فقرأ القرآن 300 مرة، 300 ځله قرآن تلاوت کړو. تفسیر کبیر کې دي حتی وجد هذه الآیه، تر دې چې دا آیت کریمه پیدا کړو. دا آیت کریمه دلیل د پاره د حجیت الاجماع ده، اجماع حجت ده. ځکه اتباع د غیر سبیل المؤمنین حرام ده. نو چې اتباع د غیر سبیل المؤمنین حرام شو، نو اتباع د سبیل المؤمنین واجب ده. او اتباع د سبیل المؤمنین هم دغه اجماع ده کنه، د ټولو مؤمنانو لار، نو دا اجماعي لار شو، نو د دې اتباع واجب شو، نو اجماع حجت شو. اوس څوک چې د اجماع نه منکر دی، نو داغه لپاره الله دو سزاګانې ذکر کړي. یو سزا دا ده چې نولیه ما تولا، و بګرځو دی هغه طرف ته چې ورګرځېدلې دی ورته. دویمه سزا اخروی ده چې ونسلیه جهنم، او داخل بکړو دی جهنم ته. په دې پوه شئ؟ نو اجماع حجت ده. کله چې په مناظره کې تاسو وابیانو ته ووایي چې اجماع حجت ده، نو وابیان تاسو ته څه وایي؟ وای دا اجماع قرآن او حدیث کې ذکر شوی کنه دا ذکر شوی؟ مو خو صرف قرآن او حدیث منو. اجماع که قرآن او حدیث کې ذکر شوی، نو د قرآن او د حدیث منل دا د اجماع منل دي. او که اجماع په قرآن او په حدیث کې نه ذکر شوی، به موږ څه کوو؟ اجماع دی بیا خپل کار کوي. چې قرآن او حدیث کې نه، بیا زمونږ نه د پکار، دا به تاسو اوریدلی وي د دوی نه په مناظرو کې. نو الزامن زدي وابي ته وایم چې د حدیث حجیت په قرآن کې ذکر شوی دی کنه دی ذکر شوی؟ کته وای چې د حدیث حجیت په قرآن کې ذکر شوی دی، نو به د قرآن منل د حدیث منل شو، نو مستقل شی نه شو، به مستقل دلیل ولی غنی چې زما دلیل دوی دی قرآن او حدیث. خو د حدیث حجیت په قرآن کې ذکر شوی دی، نو د پرویزیانو په شان وای کنه چې دلیل می واځي قرآن دی، حدیث خو څه جدا شی نه دی، قرآن کې ذکر شوی دی د حجیت. او کچرته حدیث او ذکر په قرآن کې نه راغلی، نو پرویزی بدرته وای چې دا به په قرآن کې نه دی راغلی، نو زه څه کوم؟ د دوی ټول اخلاق د شیعاګانو، هندوانو او د پرویزیانو نه ده. دا وی دلایل راپټي. دا دلیل د پرویزی دی. پرویزی ته چې په مناظره کې وای چې حدیث حجت دی، د دوی حجت ومنه، نو هغه درته وای چې د حدیث څه شی دی؟ قرآن کې د دې حجت ذکر شوی کنه؟ که ذکر شوی خو بس د قرآن منل د دې منل، او کني ذکر شوی نو موږ یې څه کوو؟ وابي د حدیث ټکي د اجماع په باره کې وای چې اجماع حجت قرآن کې ذکر شوی کنه دی ذکر شوی؟ که ذکر شوی نو د قرآن منل د دې منل شو، کني ذکر شوی نو موږ یې څه کوو؟ نو ګوره وابیان اجماع نه مني. امین الله نه چې کله تاسو شي چې اجماع مني کنه، و اجماع منم، خو د اجماع د پاره داسې شرایط به لګولې دي د ځان نه. گنج په کارخانه کې لږ شرایط ورته لګولې دي چې د دې لسو شرایطو مطابق اجماع محاله ده. نو د ځان نه دا شرایط لګولې، نو چې به تینه تاسو کې چې دا شرایط چا ذکر کړي؟ الله کده الله د پیغمبر، او کنه په گنج کې د ځان نه لیکلې دي، نو به خلوازه نیولې، نه الله ذکر کړي نه د الله پیغمبر ذکر کړي. نو اجماع حجت ده. او څوک چې د اجماع حجیت نه مني، الله ورته دو سزاګانې ذکر کوي. یو سزا ده چې نو ولیه ما تولا، و بګرځو دی هغه طرف ته چې ورګرځېدلې دی، ونسلیه جهنم، او داخل بکو دی جهنم ته. د اخروی سزا ده. د اجماع نه روافض منکر دي او وابیان منکر دي، او د دوی د انکار وجه ده روافض ترینه منکر دي. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلافت په اجماع ثابت ده، نو دوی خو هغه ته خلیفہ نه وی، لدی وجه نه د سره د اجماع نه منکر. د حضرت عمر خلافت په اجماع ثابت ده، دوی خو هغه ته خلیفہ نه وی، لدی وجه نه دوی د سره د اجماع نه منکر شو. نو بڑا روافض د اجماع نه منکر دي، دا چوټه روافضم د اجماع نه منکر دي. چوټه روافض د وابیان دي، خدای یقیني شیعاګان دي. د دوی په شیعتوب کې شک مکوئ. د دوی په شیعتوب بزی ورځ ان شاء الله تاسو ته دلایل وایم. د دوی بنیاد نذیر حسین دهلوی خیره او عبدالحق بنارسی. نذیر حسین دهلوی شیعو دینوم ته ګوره، نذیر حسین او عبدالحق بنارسی دام شیعو. د تبا مولوی قربان علی شیعه د میاشتې 10 روپۍ ورکولې، د میاشتې 10 روپۍ. او د مولوی قربان علی ته بیا ویلي چې ما د مذهب د قید نه ډیر خلق آزاد کړه، دا غوی شیعواله او شیعتوب اوس ډیر اسانه ده، قادیانی والم اسانه ده، پرویزی والم اسانه ده، کافر والم اسانه ده، ځکه الله مذهبیت قنطره الله دینیه چې و بشي نو بیا د کفر انتظار کوه، قریب دی چې بیا به کافر شي.
دا تاسو به ګورئ په دې دیر قانوني کې کم قادیاني تاسو لیدلی دی نشته که نه وجه دا ده چې دلته د وابیانو کورونه نشته دا یو جومات د وابیانو پیدا شوی د دوی په برکت به ته وګورئ چې په دې کلي کې به قادیانیان پیدا کېږي سپینه وړۍ کې وابیان شته تاسو هلته ورشئ چې څومره قادیانیان پکې دي کم کلي کې چې وابیان هلته قادیانیان پخواني وابیان هلته کافر هم ډېر او چې وابیان په کم کلي کې نه هلته دا فتنې نه دا نورې فتنې نو به هر تقدیر دا د کفر د پاره پول دی ځکه الله پاک فرمایي چې نوله ما تولا څوک چې د اجماع نه منکري دا به وګرځو هغه طرف ته چې دی ورګرځېدلی دی دا د قادیانیت فتنه دا قادیاني لعین نه دی د اول وابي وګوره د تاریخ د وهابیت دی د زوی لیکي وای زما پلار ځان ته وابي اهل حدیث نه ویلې لیکن کاروبار ټول د اهل حدیثو په شانو د ښځه چې کومه وه د هغې نکاح نظیر حسین دهلوي تړلې وه دا د وابیانو د سندونو مدار دی نظیر حسین د وهابیت بنیاد چې چایخی دی د دې لامذهبیت بنیاد په 15 روپۍ او یو جانماز د قادیاني نکاح ده تړلې وه 15 روپۍ ورته میلاو شوې وې او یو جانماز نو دا نکاح ده تړلې وه او دا پرویزیان چې کوم دي د اول اهل حدیثو بیا اهل قرآن شو نو الله ترې نه توفیق د هدایت اخلي دا لویه سلسله ده خطرناک نتایج دي د وهابیت نو ګوره د وابیانو نه الله پاک توفیق د هدایت اخستی دی څنګه اخستی دی توفیق د هدایت منزل ترې نه ورک دی مذهب نه منزل جوړ کړی دی څوک چې د مذهب نه منزل جوړوي خو هغه نه لاره ورکوي که نه منزل ترې نه ورکي نو توفیق د هدایت ترې نه الله اخستی د مذهب او د دین په مابین کې تاسو ته فرقیات دی شاه عبدالعزیز رحمه الله په تحفه 12 تحفه 12 د شیعاګانو په خلاف د یو کتاب لیکلی دی تحفه 12 هغې کې د شیعاګانو قیدونه لیکلي دي د شیعاګانو تدابیر قید 85 اویایم تدبیر د شیعاګانو اویایم شرارت د شیعاګانو قید 85 قید کې تاسو وګورئ وایي د شیعاګانو یو قید دا دی چې د سنیانو ته وایي چې تاسو د امام صاحب په مذهب یې او موږ د محمد علیه السلام په مذهب یې قید 85 همدلته تاسو وګورئ وایي د شیعاګانو یو تدبیر دا دی چې سنیانو ته څه وایي چې تاسو د امام صاحب په مذهب یې او موږ د چا په مذهب یو د محمد صلی الله علیه وسلم دا د شیعاګانو قید هغه لیکلی همدا وابیان وایي که نه وابیان تاسو ته وایي چې تاسو د امام صاحب په مذهب یې او موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یو دا د شیعاګانو قید دی چې وابیانو را نقل کړی دی بیا همدلته شاه عبدالعزیز رحمه الله د دین او د مذهب په مابین کې فرق کړی دی ګورئ زه تاسو ته 3 فرقه مختصر د هغې نه را نقلوم د دین او د مذهب په مابین کې فرق دی دا فرق یوازې تاسو زده کوئ دین قرآني اصول 4 دي ګوره قرآن سنت اجماع قیاس دا 4 وړه اصول په قرآن کې ذکر شوي دي اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دا کتاب الله شو قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني دا سنت رسول الله شو دا دویم اصل ومن يشاقق الرسول دغه آیات من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى دا اجماع شو فاعتبروا يا اولي الابصار دا قياس دا 4 قرآني اصول دي د دې 4 اصولنا ثابت شو دا مسائل دا دین دی دین هم زده کړو دین څه ته وایي د دې 4 اصولنا ثابت شو دا مسائل ته د دې 4 اصولنا ثابت شو دا مسائل ته دین وایي نو دغه ثابت شوه مسائل دین دی دین څه عنقا نه ده لوی تعریفات مه کوئ دا مختصر تعریف یې وکړئ 4 قرآني اصول دي د دې 4 قرآني اصولنا ثابت شوه مسائل دین دی بس دا دین شو لکه اوس یتربصن بانفسهن 3 قروء دا یو مسله ده یو ښځه چې طلاق شوه دا به 3 قروء انتظار کوي 3 قروء پورې به بل میړه نه کوي دا د قرآن نه ثابت شوه مسله ده دا دین دی یتربصن بانفسهن 3 قروء دا دین شو د دې مسائلو تشریحات دا مذهبونه دي د دې مسائلو تشریحات دا مذهبونه دي لکه یتربصن بانفسهن 3 قروء د قروء یو تشریح د طهورونه بل تشریح د حیضونه نو دا 2 مذهب ګوره دین یو شو ګوره او مذهبونه څو شو 2 شو په خبره خو پوه شو دین یو دی یتربصن بانفسهن 3 قروء تشریحات 2 شو نه مذهبونه 2 شو به هر تقدیر یو فرق د دین او د مذهب په مابین کې دا شو
چې د دې څلورو قرآني اصولونه ثابت شو د مسائلو ته دین وایي او د دې مسائلو تشریحاتو ته مذهبونه وایي. دا یو فرق د دین او د مذهب په مابین کې. دویم فرق د دین او د مذهب په مابین کې دا دی چې ګوره دا ثابت شو د مسائل دین شو که نه، دې کې خو خطایي نه راځي، دین کې خطایي نه راځي، د دې تشریحاتو کې خطایي راځي. امام شافعي صاحب اوس د دې ثلاثه قرو تشریح په طهر وکړه، کېدای شي خطای کېدای شي ثواب وي. امام صاحب تشریح په حیض وکړه، امکان د خطای هم لري امکان د ثواب هم لري. د خطای په صورت کې به الله یو اجر ورکوي او د ثواب په صورت کې به دو اجر ورکوي، حدیث کې راغلی دی. به هر تقدیر د دویم فرق شو. ګوره دین کې خطای نه راځي او مذهب کې خطای راځي، خو د خطای په صورت کې به یو اجر وي او د ثواب په صورت کې به دو اجر وي. دا دو فرق شو. دریم فرق دا دی چې دین کې تعدد نشته، یو دین دی او مذهبونو کې تعدد دی، مذهبونه ډیر دي، تشریحات ډیر دي کنه. ګوره یو ثلاثه قرو دي، دو تشریحات، کله څلور تشریحات شي، کله لس تشریحات شي، دا لس مذهب شي. نو مذاهبو کې تعدد دی. استاد سره وایي درې فرقه. دین چاته وایي؟ اول فرق د قرآني اصولونه ثابت شوه مسائل ته دین وایي. مذهب چاته وایي؟ د دې مسائل تشریحات ته. دا یو فرق. دویم فرق شابسي دین کې خطای نه راځي، ثلاثه قرو کې خطای نشته او تشریحاتو کې خطای راځي، نو مذاهبو کې خطای راځي. نو چې خطای په کې راځي د خطای په صورت کې یو اجر دی او د ثواب په صورت کې دو اجر دي. دریم فرق دین کې تعدد نشته کا بس او مذاهبو کې تعدد دی. ګوره مسلم شریف په دې مقدمه کې وایي دا مذهب د دې صحابي دی، دا مذهب د دې صحابي دی، دا مذهب د دې صحابي دی. نو الته داسې نشو ویلی چې دا دین د دې صحابي دی او دا بل دین د دې بل صحابي دی. د صحابو دین خو یو، مذاهبو کې تعدد دی. دا درې فرق هم ښه زده کړه که نه. اوس ګوره موږ د امام صاحب په مذهب یو، یعنی د امام صاحب د تشریح مطابق دین منو. د مذهب دغه معنا شوه. ته د امام صاحب په مذهب څه معنا؟ د امام صاحب د تشریح مطابق موږ په دین عمل کوو، همدا مطلب شو که نه. نو موږ د امام صاحب په مذهب یو، منزل دی څه دی؟ دین. دا خو د مذهب شو، دا تشریحات د مذهب شو. په دې تشریحاتو باندې دا تشریحات لارې دي. دا حیض و تشریح ده، د دې حیض په لاره باندې زه په قروء عمل کوم. نو تشریح دا حیض دا می مذهب او لاره شوه، قروء می منزل شو، په قروء باندې عمل کوم د امام صاحب د دې تشریح مطابق. نو د امام صاحب تشریح مذهب شو او دا قروء دا د څه شو شابسي منزل شو. نو منزل هم خپلو پیژندو. ګوره دا تشریحات دا مذهبونه، دا مذهبونه دي، دا تشریحات هم مذهبونه دي. منزلونه هم څوک دي؟ منزل هم څه دی؟ منزل هم یو دی چې هغه د قرآن او د سنت نه ثابت شده، د دې څلورو اصولو ثابت شده مسائل، دا منزل دی. نو موږ د امام صاحب په مذهب یو، منزل هم څه دی؟ دین. صحیح شو؟ د امام صاحب په مذهب یو او منزل هم دین دی. وبي وایي زه د محمد علیه السلام په مذهب یم. خو چې د هغه په مذهب شوي هغه خو دا دین راوړی دی، نو منزل دې څه شو؟ نو د هغه نه منزل ورک دی د وبي نه. چې د محمد علیه السلام په مذهب نو منزل دې څه دی؟ نو فبهتا. نو ځکه الله پاک فرمایي چې نوله ما تولى، د دنه به توفیق د هدایت واخلو، منزل به د دنه ورکی. د وبي او د شیعه نه منزل ورک دی. شاه عبدالعزیز رحمه الله عجیبه لطیفه ذکر کړي. وای څوک چې وای په همدې قید 85 کې چې زه د محمد علیه السلام په مذهب یم، کمال بخیردیس، وای دا انتهایی احمق دی. وای ځکه د مذهب کې خو خطایی راځي. تاسو ته اوس ما ویلي که نه چې د تشریحاتو کې خطایی راځي. نو دی وایي چې د محمد علیه السلام په مذهب یم، بیا د الله په مذهب یم، نو دی الله او محمد علیه السلام ته د خطایی نسبت کوي. وای ځکه دا کمال بخیردیس، دا دین ته او محمد علیه السلام ته د خطایی نسبت کوي چې وای دغه په مذهب یم. نو موږ د محمد علیه السلام په مذهب نه یو، د امام صاحب په مذهب یو او د محمد علیه السلام په دین یو، هغه منزل دی. نو د دوی نه الله توفیق د هدایت اخسته دی. نو وليه ما تولى وبګرځو دوی هغه طرف ته چې دی ورګرځیدل دی. دنیوي سزا ده، اخروی سزا ده، وبي څه ده؟ او د شیعه ونسله جهنم، او داخل بکو دی جهنم ته. نو یو وبي سره په هتابت کې زما مناظره وا، یو جمعه په دې باندې ما کار کولو. هغه خلکو ته مې ویلي چې ګوره امیر ترانه ولي او داسې کسره ترانه ولي چې به وروسته د مناظرې نه وایي چې دا زموږ چڼې و، بل مولا درته بیا راولو. خو غټ مولا را پیدا کوي چې په چڼې مې وانړوئ. یو طرف حنفیانو بل طرف وابیانو. هغه حنفیانو ما ته ویلي چې ته زموږ سره لاړ شه. ما ټیک در سره ځم، خو دا وابیان مجبوره کوي چې غټ مولا راولي. هسې نه چې بیا مناظره زه ورسره وکړم بیا به وایي دا چڼې دی. وایي ښه زه ټیک ده، یوه جمعه خواري وکړه، یو مولا یې را پیدا کړو.
چې را پیدا کړو کېناستو 8 بجې ټیمو 8 بجې راونه رسېده د شپې 10 بجې شوې 10 بجې راغله نو چې راغله بهر تقدیر مختصر درته وایم رفع الیدین کې خبره وه ما ورته ویل رفع الیدین کې ته مدعی نو خپله دعوه ولیکه نو ما چالاکي پې وکړه مې ګوره ستا دعوه دا دعوه نه لیکي په چالاکۍ چې پې ونه لیکي دی نه لیکي مې ستا دعوه ده چې 4 رکعاته مونځ کې 4 رکوګانې دي دې 4 رکوګانو په ټیم کې تاسو 4 رفع الیدین کوئ دا 4 چې د 4 رکوګانو نه اوچتېږي 4 رفع الیدین هم دا شو دا 8 په رکوګانو کې مته رفع الیدین پوره شو یو رفع الیدین په اول رکعت کې کوئ یو په دریم رکعت کې کوئ دا 2 دا شو نو دا 10 نو دا ولیکه چې 10 رفع الیدین دي ځکه ته 10 رفع الیدین کوي وای او ټیک د موږ هم دا 10 رفع الیدین کوي 4 رکوګانو کې تلو او جګېدو دا 8 شو اول رکعت او دریم رکعت دا 2 دی لشو وای ښا دا مې پیولی کل چې 10 رفع الیدین ثابت دي خمې ثابت خو دي ثابت خو بیت المقدس تل منظم ثابت دی هر ثابت خو سنت نه 10 رفع الیدین ثابت دي نور فرض دي که واجب دي که سنت دي که مستحب دي څه شي دي ثابت سره خو به حکم لګي ثابت دی خو فرض دی که واجب که سنت وای سنت خمیدا مولیکه چې دا الله ثابت کی دویمه جمله دی دا شو چې دا سنت دي او ټیک شو سنت دي خا په منځ کې دا ټیټېدل او جګېدل څو دانی دي په 4 رکعاتو کې 26 دانی دي ښا تاسو به وشمارئ مونږ چې ټیټیګو جګېګو څو ځلې ټیټیګو جګېګو 4 رکعاتو کې 26 واره نو لس ټیټېدو جګېدو کې طرف الیدین مې کوي لسو کې 14 کې نه کوي او کنه وای نه کو 14 کې مېدا مولیکه چې 14 کې رفع الیدین نه دی ثابت صحیح شو خو وای 14 کې رفع الیدین نه دی ثابت خچ نه دی ثابت مکروه دی که حرام دی حکم مولیکه نو مکروه یا حرام خو به هر تقدیر دا 4 جزء شو لس ثابت دی او سنت دی 14 نه دی ثابت او حرام یا مکروه دی دا 4 جزء شو کنه ما خوس حدیث پیش کړ چې حدیث پیش کړه بخاری شریف راوړلو یو سل دویمه صفحه کې در رفع الیدین حدیث دی هغه اول حدیث چې تلاوت کړو هغه کې دا د دریم رکعت رفع الیدین نو دا د دریم رکعت رفع الیدین پکې نو یعنی نه پکې و دا دریم رکعت ته د پاتېدو رفع الیدین پکې نو نو مې دا حدیث خو ستاده دعوی یو جزم نه ثابتای ستاده دعوی اول جز دا چې لس ثابت دی په دې کې خو نه ثابت ستاده دعوی دویم جز دا چې دا لس سنت دی په دې کې خو د سنت ټکی هم نشته ستاده دعوی دریم جز دا چې دا 14 نه دي ثابت کم دی په دې کې د 14 عدم ثبوت او څلورم جز چې دا 14 نه دي ثابت مکروه دي یا حرام دي کم دی کراهت او حرمت په دې حدیث کې ستاده دعوی څلور جز دي په دې کې خو یوم نشته وځه دا حدیث پرې دا بل هغه بل چې تلاوت کړه هغه کې 15 رفع الیدین د مالک ابن حویرث وای نه دا لیکل زنه منم پرچې ایسته خطا کړه وای دا لیکل نه منم دا په ما چلو کړو چالاکی مناظره پم دې ختم شو چې ختم شو بیا به را روانه سي شنبه مو ته مناظره کو دا وای زمون کمزور مولاو بس چنه شو اخر شیخ الحدیث نه چنه جوړ شو را روانه سي شنبه به مو ته مناظره کو موږ درته غټ عالم راولو مې خپڅه به مناظره کوي لیکلو کا نو ونه لیکل ته وکا نو مې خوست ته مدعی ته لیکلو کا اخر زه مجبور کړم مې خزر ته لیکل کوم مناظره به پدې کو چې وابیان دوزخیان دي بس دا مې ورسره ولیکل په دې سره د سخت وکړو چې روانه سي شنبه په دې مناظره هغه کاغذ چې خپل مرکز ته وړو د اهل حدیث او شورا ته چې په دې مناظره د چې وابیان دوزخیان دي نو په دې مناظره وای کدا ثابت هم شي چې دا دوزخیان دي او که ثابت نشم دوزخیان دي دا خو زموږ غټ توهین دی شک خو په دوزخیوالي کې راغی کنه که ثابت هم نشي نو بیا سي شنبه پر ازر نغله لشکري طیبه او پلان دی هغه کوم ځای چې ما سره د مناظرې ټاکلو شل ډیر سټوډیان غیزه پوری تلیو چې دلته به تاسو ته مرګ پیښ شو دا به پیښ شو دا به پیښ شي خلک در کړیو نو دا دوزخیواله مې په دې آیات ثابته ولخه ونسلیه جهنم دوی د اجماع منکر دي او الله پاک فرمایي چې څوک د اجماع منکرین او اخروی سزا به سي ونسلیه جهنم دا به مداخلو جهنم ته د اخروی سزا د الله پاک ذکر کړي نو یو دلیل می ذهن کې دانی ولې د دوی د دوزخیواله وساءت مصيرم او بد زید ورتللو د جهنم ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمای ان شیخا من العرب یو بوډا سړیو پیغمبر علی السلام تراغلو او پیغمبر علی السلام ته وی چې انی شیخ منهمک فی الذنوب زه یو بوډا سړی مو په ګناهونو کې ډیر نه نوتم الا انی لم اشرک بالله منذ عرفته ما شرک نه کړی
په الله می چې ایمان راوړې او پیژندلې مې ده شرک مې نه ده کړی ولم اتخذ من دونه وليا او د الله نه بغیر مې بل دوست نه دی نیولې ولم واقع المعاصي جرأة او دا ګناهونه مې چې کړم په زړورتیا مې نه دي کړی او وما توهمت طرفة عين اني اعجز الله او د سترګو پرپ مې دومره توهم نه دی کړی چې یاره زه به د الله نه خلاص شم او زه اوس بوډا یم ډېر ګناهګار یم الله ته توبه وباسم فما ترى حالي عند الله د الله په نسبت زما حال څنګه وي الله پاک دا آیت کریمه نازل کو چې الله درته مغفرت کوي صرف شرک نه بخي او د شرک نه ښکته ګناهونه ټول بخي ان الله لا يغفر ان يشرك به بشک الله پاک چې نه بخي دا خبره چې شرک وشي د الله سره ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء بخي الله پاک ما دون ذلك کم د دې شرک نه کم د دې شرک نه کبایر او صغایر دي نو دا الله پاک بخي لمن يشاء هغه چاته چې د الله اراده ورته وشي ومن يشرك بالله او څوک چې شرک کوي د الله سره فقد ضل نو په تحقیق سره گمراه شو دی ضلالا بعیدا په گمراهی لري سره یو لطیفه نه پاتې شو دا تاسو ته ډیره فائدہ کوي دا د اجماع په حجیت کې دا د وابیانو مناظر اعظم په هندستان په سطح باندې محمد حسین بیټالوی دوی ته مخکې په هندستان کې وابیان ویلي بیا د محمد حسین بیټالوی درخواست لیکلو ملکه وکټوریا ته ملکه وکټوریا د انګریزانو د طرف نه هندستان کې مشره وه او په هغه درخواست کې ورته ولیکل چې وابي نمک حرامه ته وایي د عوامو په عرف کې لدې وجه نه په سرکاري رجسټرو کې زموږ دا نوم په اهل حدیث بدل کا نو سرکاري رجسټرو کې ورته ملکه وکټوري دا نوم په اهل حدیث باندې بدل کړو لدې وجه نه دې ته موږ وکټوري اهل حدیث وایو یعنی ملکه وکټوري ورته دا لقب ورکړي دا نه ورته نه الله ورکړي او نه ورته رسول الله ورکړي دی او نه ورته کوم مجتهد ورکړي دی ملکه وکټوري ورته په سرکاري رجسټرو کې دا نوم اهل حدیث کړو نو دا د اهل حدیث په لقب چې نازیږي د محمد حسین بیټالوی د هغه د کوششونو نتیجه ده به هر تقدیر محمد حسین بیټالوی په دوی کې غټ مولاو هندستان کې د جنگ آزادۍ معرکه وا مجاهدین په جهاد مصروف کله چې مجاهدین په جهاد مصروفي انګریزان داسې لاسپوڅي را پیدا کوي زر خرید غلامان او هغوی دې ته هڅي چې تاسو د اختلافاتو بازار ګرم کړئ چې د مسلمانان په دې اختلافاتو کې مصروف شي او د جهاد نه معطل پاتې شي لکه اوس مونږ چې یو تقریبا په دې اختلافاتو کې مصروف کړیو اگر چې مونږ مصروف هم نه یو الحمدلله د انګریزانو سره جنگیږو دا غوی مقابله کوو د دویم کوو خو به هر تقدیر ډیر مسلمانانو ورونه بداسي وي چې د مصروف کړي دي نو دی محمد حسین بیټالوی د زر خرید غلام را پورته شو پوسټر یې چاپ کړه لس سوال پکې لیکلو او په هر سوال 10 روپۍ انعام لیکلو او ترتیب شرط داسې لیکلو لکه یو سوال پکې د رفع الیت د ترک د رفع الیدین احناف ته ویلو یو مسله پکې دا و چې که احنافو کې هر حنفي عالم ترک د رفع الیدین ماته په آیات ثابت کړو په آیات یې په حدیث صحیحه صریحه غیر متعارضه چې په صحت کې هیڅ شک نه او قطعی الدلالتی شپږ شرط ولګول د دې حدیث سره یې په دلیل کې آیات پیش کړو یا داسې حدیث چې صحیح وي صریح وي قطعی الدلالتی او په صحت کې هیڅ شک نه داسې حدیثي کله ترک د رفع الیدین لپاره پیش کړو نو زه به 10 روپۍ ورکم خپل شرایط هم د ځان نه ورته ولیکل د 98% احادیثونه په دې شرط کې انکار راځي 98% احادیث داسې نه دي چې صحیح وي صریح وي قطعی الدلالت او په صحت کې هیڅ شک نه وي 98% احادیثونه پکې خو به هر تقدیر دا دوه شرط ولګول چې دا دوه شرط ولګول دا پوسټري چاپ شوی شیخ الهند رحمه الله هغه ورته جواب ورکړو چې دا د اختلافاتو ټیم نه دی اوس موږ د انګریزانو په خلاف معرکه کې مصروف یو انګریزان هم چې مات کړه بیا بخپلو کې سرکینو دا مسله به حل کو خو بیا هم دوی نه صبرېدو نو به د په خلاف مستقل کتاب ولیکلو ادله کامله په دې ادله کامله کې دوه جواب از تاسو تر نقلو دوه جواب ورته ورکړ یو جواب دا چې ته د مناظرې په چل نه پويږي مدعی د رفع الیدین ته او دلایل زمونه غواړي چې ته د ترک د لپاره آیات پیش کړه یا حدیث صحیحه صریحه قطعی الدلالت چې په ثبوت کې شک نه دا شي حدیث ته ماته پیش کړه نو ته د منکر نه دلایل غواړي منکر دلایل نه پیش کوي مدعی دلایل پیش کوي لکه ډیر ورده ټریفیک والا ودرولو نو ټریفیک والا ورته وی کاغذونه د دلایل د ګاډي دي نو ورته وی ټریفیک والا چې کاغذونه دی راکا
نو کاغذونه به څوک ورکوي؟ ډیرور. دا ډیرور مدعي د ګاډي دی. که اوس دا ډیرور د ټریفیک ته ووایي چې زه ته داسې کاغذونه راوړه چې په هغې کې لیکلي چې دا ګاډی د ده نه دی، د دې منکر نه که د دې ټریفیک نه که کاغذونه وغواړي دا به حماقتي که به نه وي. ټریفیک نه خو څوک کاغذونه نه غواړي، مدعي د ګاډي به کاغذونه او دلایل پیش کوي. نو ته مدعي د رفولیدین او دلایل زمانه غواړي. نو بیا شیخ الهند ورته ویلي که ستا د خپلو شرطونو مطابق چې آیات دی او حدیث صحیحه صریحه قطعی او دلالت چې په صحت کې شک نه وي، د دې خپلو شرطونو مطابق که تا د رفع الیدین یو حدیث پیش کړو زه به تا ته د 10 په ځای 100 روپۍ انعام درکړم. ته مدعي ته دلیل پیش کړه خو د خپلو شرطونو مطابق یې پیش کړه. آیات پیش کړه یا داسې حدیث چې صحیح وي صریح وي قطعي او دلالت او په صحت کې هیڅ شک نه وي. یو اعتراض پیدا وکړو محمد حسین بیټالوي. دویم اعتراض تاسو زده کړئ د حجیت الاجماع در لپاره په کار درځي او تاسو ته په مناظرو کې په کار کېږي د وابیانو په خلاف. وابي ته داسې ویلې چې ستا په نس دا دوه دلایل دي پیش کړي کنه چې آیات او صحیح صریح حدیث صحیح شو. ستا په نس دا دلایل دوه دي. ها ورته ویلې کته ماته د دې دوړو دلایل حجیت ثابت کړو په داسې دلیل چې نه دور راشي نه مصادره علی المطلوب راشي بیا هم تاسو ته 100 روپۍ انعام درکوم. قرآن حجت دی خو کتاره ته حجت ثابت کړو نو زه تاسو 100 روپۍ انعام درکوم. حدیث حجت دی کنه ټول دنیا یې مني. دای ورسره ولیکل چې قرآن حجت دی ټول دنیا یې مني، حدیث حجت دی ټول دنیا یې مني. خو کته د دې دوړو حجت ما ته ثابت کړو نو زه تاسو 100 روپۍ انعام درکوم. خو په داسې دلیل چې نه دور راشي نه مصادره علی المطلوب راشي. ګوره زه تاسو پوه کوم قرآن حجت دی کنه او حدیث هم حجت دی. قرآن ولی حجت دی که په دلیل کې آیات پیش کې نو مصادره علی المطلوب ده. دعوه او دلیل یو شی شو. دعوه او دلیل چې یو شی شری ته مصادره علی المطلوب وي. قرآن حجت ده که وابي په دلیل کې آیات پیش کوي چې دا د دې آیات د وجه نه قرآن حجت ده نو دې ته څه وایي؟ مصادره علی المطلوب. دا رنګ حدیث حجت ده. ولی حجت ده؟ که په دلیل کې د حدیث پیش کړو دا مصادره علی المطلوب ده. نو که د قرآن د حجت لپاره آیات پیش کې او د حدیث د حجت لپاره حدیث پیش کې دا مصادره علی المطلوب ده. او که ته داسې چل کوي د قرآن د حجت لپاره حدیث پیش کې او د حدیث د حجت لپاره قرآن پیش کې دا دور دی. نو د قرآن حجت ته ماته په کوم دلیل ثابت دی؟ پوه شئ؟ که آیات پیش کې مصادره علی المطلوب ده، که حدیث پیش کې دور دی. ولی ځکه که د حدیث لپاره حدیث پیش کې بیا مصادره علی المطلوب ده او که د حدیث لپاره قرآن پیش کې نو بیا دور دی. نو د دې ډول حجت ته ماته په کوم دلیل باندې ثابت دی؟ پوه شئ؟ نو فبهت الذی کفر تر نن پورې 100 نه زیات کلونه وشو. دې جواب لا تر اوسه نشته. صرف دومره جواب ورکړو و شیخ الهند د قرآن د حجت نه منکر دی. بس دای جواب. شیخ الهند محمود الحسن صاحب د قرآن د حجت نه منکر دی. هغه خو اول نه ویلو چې د دې حجت اتفاقی دی خو کته ما ته ثابت کړ تا ته 100 روپۍ انعام دی. تاسو ثابتوي شئ؟ او موږ ثابتو. قرآن حجت دی، حدیث حجت دی، دلیل ورته اجماع ده. شابه دلیل څه شی دی؟ اجماع. موږ اجماع منو. که په موږ اعتراض وکړي چې اجماع ولې حجت دی، ځه که اجماع د پاره د حجت لپاره د قرآن پیش کې خو بیا دور دی. ځکه قرآن د حجت کړو د اجماع په وجه او اجماع د حجت کړو د قرآن په وجه دا خو دور دی. نو تاسو داسې وایي ښه قرآن او حدیث په ثبوت کې تر اجماع پورې موقوف دي چې دا ثابت شي چې دا د الله کتاب دی به حجت دلایل ته ضرورت نه لري. احادیث چې ثابت شي چې دا د پیغمبر احادیث دي نو بیا حجت دلایل ته ضرورت نه لري، بیا ضرور دلیل دی. به هر تقدیر قرآن او حدیث په ثبوت کې تر اجماع پورې موقوف دي او اجماع په حجیت کې تر قرآن او سنت پورې موقوف دي. دا تاسو دلیل شو. موږ اجماع منو، موږ به دا جواب کوو. صحیح شو؟ قرآن او حدیث په ثبوت کې تر اجماع پورې موقوف دي او اجماع په حجیت کې قرآن او سنت پورې موقوف دي. نو موږ دا جواب کوو ځکه موږ اجماع منو او واجبي دا جواب ځکه نشي کولای چې اجماع نه مني. إن يدعون من دونه إلا إناثا ومن يشرك بالله او څوک چې شریک ونیسي د الله سره فقد ضل نو په تحقیق سره گمراه شوی دی. ضلالا بعیدا په گمراهی لري. إن يدعون یعنی ما يدعون دوی نه رابلي من دونه ما سوا د الله نه الا اناسا مگر خزي یعنی د خزو عبادت کوي. دلته مراد د اناسونه اوثان دي، بوتان دي.
بوتانو ته اناس ویلې وجه دا ده چې دوی به هر بوت باندې د ښځې نوم ایښی لکه لات منات عزات د ښځو نومونه په بوتانو ایښي د دې وجه نه الله د بوتانو نه تعبیر په اناسن باندې وکړو. او دویمه وجه دا ده چې حسن بصري صاحب فرمایي لم يكن حي من احياء العرب الا ولهم صنم يعبدونه ويسمونه انثى بني فلان. په عربو کې یو قوم هم داسې نه و چې هغوی د بوت عبادت نه کولو، د بوتانو عبادت به کولو او بیا به ور باندې نومونه د ښځو ایښي چې د انثى بني فلان ده او د ښځو ګاڼې به یې ورته ورغوستې وي. نو ځکه الله پاک ذکر د اناس کړی دی، مراد ترې نه بوتان دي. او دریمه وجه دا ده، بله وجه درته ذکر کوم چې د اناسن نه مړي مراد دي. ان يدعون من دونه دوی نه رابلي ما سوا د الله نه الا اناسن مگر مړي. د مړو نه تعبیر په صيغې د مؤنث باندې کیږي لکه هذه الاحجار تعجبني. هذه الاحجار ګوره احجارو کې روح نشته نو هذه ورته مستعملېږي. لکه ته چې وایي هذه المرأة تعجبني نو الا اناسا یعنی الا امواتا د مړو عبادت کوي. نو هر هغه شي کې چې ماده د انفعال پرته دوی به هغوی ته مؤنث ویلې. او بعض علما فرمای کان فی کل صنم شیطانه، په هر بت کې یو شیطان ننوتې وه، شیطان اناسه، نو هغه به د دوی سره خبرې کولې. نو الله فرمای ان يدعون یعنی ما يدعون ان نافیه ده، دوی نه رابلي کومک نه غواړي من دونه ما سوا د الله نه الا اناسا مگر د بوتانو نه د حماقت حسیو. و ان يدعون د حماقت معنوي ده، دا انم نافیه ده، دوی نه رابلي یعنی کومک نه غواړي په حقیقت کې الا شیطانا مریدا مگر د شیطان سرکشنا، مریدا یعنی متمردا سرکش شیطان. لعنه الله الله پاک په د باندې لعنت ویلې ده په دې شیطان. وقالو دې شیطان ویل حين ابعده الله من الرحمه، کله چې الله د خپل رحمت نه لرې کړو نو دې شیطان قسم وکړو چې لاتخذن من عبادکم، خامخا بزنیسم من عبادک دا متعلق تر اتخذن پورې دې ستا د بندگانو نه نصیبا مفروضا برخه مقرره برخه مقرر کړې شوی من كل 1999 په هر زرو کې یو کم زر، دا یو کم زر به زه دوزخ ته بیم او دا یو کس به په زرو کې رانه بچ کېږي. ولأضلنهم او خامخا او زه به خامخا ګمراه کړم، خامخا دوه ځله مې خامخا وویلې، یو د لام معنا ده بل د نون معنا ده. او خامخا به زه ګمراه کړم خامخا دوی. ولأمنینهم دلته یو د لام او بل د نون تاکیده ثقیله، دوه ځلې به خامخا وایي. او زه به خامخا په باطلو امیدونو کې واچوم خامخا دوی. ولآمرنهم او خامخا به امر وکم زه دوی ته خامخا. فلیبتکن نو خامخا به چیروي دوی خامخا دوه ځلې خامخا. اذان الانعام غوږونه د څارویو، دوی به د څارویو غوږونه غوڅوي. اذا ولدت الناقة 5 ابطن قطعوا اذنه، چې یو اوښه به 5 ګیډې لنګه شوه بیا به یې د هغې غوږ غوڅ کړو، د بوت په نوم به یې پرېښوده، نو دوی به غوڅوي غوږونه د انعامو. ولآمرنهم او خامخا امر به وکم زه خامخا دوی ته دوه ځلې خامخا. فلا یغیرن نو خامخا تغییر به وکړي خامخا دوی خلق الله پیدایښت د الله ته، د الله په پیدایښت کې به تغییر راولي. عن نهجه الله چې په کومه طریقه پیدا کړی دی نو په هغه طریقه کې به دې تغییر راولي. صورتن او صفتن، صورتن به تغییر راولي یا به صفتن تغییر راولي. په دې کې هغه خلک هم داخل دي چې ګیري لنډۍ یا ګیري کمی دوی خلق الله کې تغییر راولي. او یو ریزي اوباسي یا مختلفې لوبې په ځان باندې کوي، ځان د ښځو سره مشابه کوي، یا ښځه داسې نخري کوي چې ځان د سړیو سره مشابه کوي. ومن يتخذ الشیطان او څوک چې ونیسي شیطان ولیا دوست من دون الله بيد الله نه فقد خسر خسرانا مبینا، نو په تحقیق سره تاوان وکړو، تاوان ښکارام. یعدهم وعده کوي شیطان د دوی سره، ویمنیهم او په باطل امیدونو کې غرزوي دوی. وما یعدهم الشیطان او وعده نه کوي د دوی سره شیطان
الا غرورا مگر غرورا یعنی باطلا کاذبا باطل او د دروغ وعده ور سره کوي. غرور ایهام النفع فيما فيه ضرر، ضرری شي ضرری شي ده نفس الامر کې پکې ضرر ده خو ته د چا په خیال کې راولي چې دا نافع ده نو دې ته دوکه وي. اولئک دا خلق چې دي الا غرورا د مفعول ثانی د پاره د یعیدو ده ځکه منصوب ده یا مفعول له ده یا مفعول مطلق ده وعدا غرورا. اولئک دا خلق چې دي مأواهم جهنم سره د دې صفاتونه مأواهم زید دوی جهنم جهنم ده ولا یجدون عنها دا متعلقه تر مقدره پورې ده حال د ورسته محیسن نه واقع شوه ده نو لا یجدون محیسن دوی بنه پیدا کی زید تیختی حال دا چې دا زید تیختی عنها د دې جهنم نوی دا عنها د ورسته محیسن نه حال واقع ده. محیسن زید تیختی نو اسم مکان ده او یا مصدر میمی ده د حاس یحیسنا اذا عدل وولى دوی بنه پیدا کی عدل او تولی مخړول. والذین دا مبتدا دا سندخلهم جنات دا ورته خبر ده هغه کسان امنو چې ایمان راوړی ده وعملوا الصالحات یو نیک اعمال کوي سندخلهم خامخ بدوی مداخل کو جنات باغونو ته تجری من تحتها الانهار خالدین فيها وعد الله حقا دا الله وعده چې دا حق ده وعد الله وعده دا الله دا حقا حق ده. ومن اصدق من الله قيلا او څوک ډیر رښتینی ده الله نه قيلا په خبره وعده کې ليس بامانيكم ولا اماني اهل الكتاب. ابن جرير د دې شان نزول ذکر کوي هغه د سدین روایت کوي التقى ناس من المسلمين واليهود والنصارى دا درې دلی سره یو ځای شو مسلمانان يهود او نصارا. فقال اليهود نو يهود ویل چې نبينا قبل ديننا قبل دينكم وكتابنا قبل كتابكم ونبينا قبل نبيكم ونحن على دين ابراهيم. زمون کتاب مخکینه ده دین مخکینه ده پیغمبر مخکینه ده او موږ د ابراهيم عليه السلام په دین یو. ولن يدخل الجنه الا من كان هودا جنت ته یوازې يهوديان زي نصارا هم داسي ویلي چې لن يدخل الجنه الا نصارا جنت ته صرف نصارا زي. مسلمانان ویلي چې لن يدخل الجنه الا المسلمون مسلمانان ویلي چې ټیک د کتابونه بعد کتابکم دمنو چې نبیونه بعد نبیکم زمون پیغمبر ستاسو د پیغمبر نه رستنه ده او دمنو چې دینونه بعد دینکم. هو قد امرتم ان تتبعونا زمون دین ناسخ ده تاسو ته امر شوی دی چې زمون پیروي وکړئ. فنحن خير منكم نحن على دين ابراهيم واسماعيل واسحاق ولن يدخل الجنه الا من كان على ديننا. جنت ته به هغه څوک ځي چې زمونږ په دین باندې وي. نو الله پاک دا آیات کریمه نازل کړو چې دا جنت په امیدونو نه حاصلېږي بلکې دا په صحیح عمل باندې حاصلېږي. ليس بامانيكم دا خطاب مؤمنانو ته دی. امانی جمع د امنیتون ده د افعولتون په وزن باندې پښتو کې معنا د امیدونه. ليس بامانيكم نه ده ثواب او عذاب بامانيكم یعنی مرتبا على امانيكم دا نه ده مرتب استاسو په امیدونو ولا امانی اهل الكتاب او نه ده مرتب په امیدونو د اهل کتابو. من يعمل سوءا هر څوک چې وکړي سوءا ناکاره کار بد کار یجز به نو جزا به ورکړل شي دته په هغه عمل د سره ولا یجد له د بدزان د پر پیدا نه کی من دون الله ما سوا د الله نه ولیا دوست ولا نصيرا او نه مددگار. ومن يعمل من الصالحات وغسب چې عملو کی من الصالحات د نیکیونه د صالح عملونو من ذکر دا من يعملو دا نارینه یو که زنانی وهو مؤمن حال دا چې د مؤمن په محمد صلی الله علیه وسلم فاولئک يدخلون الجنه دا خلق بجنت داخليږي ولا يظلمون نقيرا او دوی سره بظلم نکیږي په مقدار د داغ د کجوري د خرما په زړی کې یو داغي د هغه داغ په مقدار بم د دوی سره ظلم نکیږي. ومن احسن من دينا ممن اسلم وجهه لله او څوک دې ډیر غوړم دینن لجهت د دینام دا دینن تمیز ده تمیز احسنه منقول عن المبتدا اصل کې دا څه ده من دینه احسن من دین من اسلم څوک دې هغه چې دین احسنی
د دین د من اسلمنا. نو اوس تمیز دی، د تمیز معنی وکا. ومن احسنو څوک دی ډیر غورا دینن لجهت د دیننا. ممن دا متعلق تر احسنه پورې دی د هغه چانه اسلمه یعنی اخلصوا چې دی خالص کی، وجهه یعنی نفسه خپل نفس، لله الله تام یعنی لا يعرف لها ربا سواه د خپل نفس د پاره د الله نه بغیر بل رب نه پیژني. دا یو معنا ده چې اسلمه په معنا د اخلص، وجهه په معنا د نفسه، او لله یعنی لا يعرف لها ربا سواه دویمه معنا. من اسلم یعنی اخلص، وجهه یعنی توجهه چې خالصه کی خپل توجه الله ته، ټول توجه الله ته. وهو محسن حال دا چې نیکوکار وي، یعنی آت بالحسنات تارک للسیئات، واتبع یعنی ومع ذلك اتبعوا د دې سره د پیروي وکي ملت ابراهیم، د ملت ابراهیمی. حنیفا دا حال دی د تابع د پاره، حال دا چې دا تابع مایلی د باطل نه حق ته. واتبع ملت ابراهیم یا حال د ابراهیم نه دی، حال دا چې د ابراهیم مایل دی د باطل نه حق ته. واتخذ الله ابراهیم خلیلا دا تزیل دی، نیولې دی الله پاک ابراهیم علیه السلام خلیلا خاص دوست، پیغمبر علیه السلام خلیل مو حبیب مو. ولله ما فی السماوات وما فی الارض خاص د الله د پاره دی ما فی السماوات وما فی الارض. وکان الله بكل شیء محیطا او دی الله پاک په هر شی باندې احاطه کوونکی یعنی عالما. ويستفتونك فی النساء دوی ستانه تپوس کوي په باره د زنانو کې. فی النساء مفسرین دلته دو تقدیر لګي، یو تقدیر مرجوح ده فی میراث النساء دوی ستانه تپوس کوي، استفتاء در نه کوي. الافتاء اظهار المشکل على السائل، د افتاء معنا د اظهار د مشکل سائل ته، او استفتاء چې د طلب ذالک. نو یستفتونک د دې معنا دا د چې یطلبون منک تبیین المشکل، دوی ستانه طلبي بیانول د دې مشکل، استفتاء در نه کوي. استفتاء څه ته وایي؟ طلب تبیین المشکل، طلب د بیانولو د مشکل. فی النساء په دې کې دوه توجیهات دي، یو مرجوحه توجیه ده فی میراث النساء په باره د میراث د زنانو کې، نو د دې په باره کې دوی ستانه استفتاء کوي. صحیح شو؟ دا مرجوحه ده. مرجوحه د دې وجه نه ده چې وروسته یوازې احکام د میراث نه دي بلکې نور احکام د زنانو هم بیانېږي. نو ابو سعود رحمه الله شیخ الاسلام ډېر لوی مفسر حنفي و، هغه دلته احکامهن مطلقا دوی ستانه تپوس کوي په باره د احکام د زنانو کې مطلقا، مطلق احکام د زنانو کې ستانه تپوس کوي. شان نزول دا ده چې مخکې الله پاک د زنانو برخه په میراث کې ذکر کړه او د ماشومانو برخه هم په میراث کې ذکر کړه، او دومره اهمیت ورکړو چې د زنانو میراث مشبه به کړو د نارینو د میراث لپاره مخکې آیات کریمه. نو دا نوې حکم زنانو ګټه وټه نه کوي او په میراث کې برخه شته، ماشومان ګټي وټه نه کوي او په میراث کې برخه شته. نو دا دوی ته ډیره ګرانه و، ځکه نوې حکم دوی به ښځې د میراث نه محرومولې، بلکې ښځې به په میراث کې تقسیمولې او ماشومان هم د میراث نه محرومول. نو دا ډیر ګران حکم و. نو چې ګرانو صحابه باندې نو انتظار وکړو چې الله پاک به دا منسوخ کړي. د ډیر انتظار نه وروسته چې منسوخ نشو بیا زړه تنګ شو چې راځي ورشو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او د دې زنانو د احکامو په باره کې تنه تپوس کو کېدې شي چې سهولت راشي. نو به تپوس وکړو، نو چې به تپوس وکړو بیا ورته الله پاک هغه حکم را معاد کړو چې د دوی برخې په میراث کې دي د مو محروموي. نو بس بیا د دوی تمقته شو چې یاره د دوی برخې د میراث شته او دا به بیا موږ ته نه میلاویږي، هم دوی ته به میلاویږي. نو فی احکامهن مطلقا، مطلق احکام الله ورسته بیانوي، یوازې د میراث حکم نه بیانوي. قل الله یفتیکم فیهن، ته ورته ووایه چې الله پاک چې دی یفتیکم، افتا څه ته وایي؟ اظهار المشکل علی السائل. نو دلته به معنا دی یفتیکم فیهن یعنی یبین لکم الحکم فیهن، بیانې ستاسو دپاره حکم په باره د زنانو کې تاسو طلب د تبیین کړو، الله به درته بیان کی. وما یتلی علیکم فی الکتاب فی یتامی النساء، وما په دې ما کې درې احتمال دي. ما خو مبني دی خو یا په محل د رفع کې دی، یا په محل د نسب کې دی، او یا په محل د جر کې دی.
په درې وړو تقدیراتو به معنا بدلیږي که په محل د رفع کې کوي نو ما یتلا ما موصوله یتلا دا ورته سله موصول سره د سلې نه دا مبتدا او خبر ورته حذف ده نو تقدیر د عبارت بیدای ما یتلا علیکم یبینکم ما یتلا علیکم فی الكتاب فی یتام النساء التي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون ان تنكحوهن دا ټول لویه سله ده دا مبتدا خبر مقدر ده خبر څه ده یبین لکم دا ما یتلا درته بیانې دا قران درته بیانې نو کما یتلا مبتدا کوي خبر مقدر کوي نو بیا به معنا دی چې ما یتلا علیکم یبین لکم دا قران چې پتا سو تلاوت کولې شي دا تاسو ته د دې خزو احکام بیانې دام کولې شي دا خو چې ما په محل د رفع کې شي دام کولې شي چې ما مبتدا ده او دا فی الكتاب ورته خبر کا نو دا شی وایي ما یتلا علیکم هغه احکام د زنانو چې پتا سو تلاوت کولې شي فی الكتاب دا په لوح محفوظ کې ممداسي و نو بیا به د کتاب نه لوح محفوظ مراده وي کما یتلا مبتدا کوي او فی الكتاب ورته خبر کوي خدا دوا د رفع احتمالات می درته ذکر کړه نورم ډیر زیات دي خو بیا ټیم نشته زه یو بلم درته بیان کوم ما یتلا علیکم دا په الله ور عطف ده الله یفتیکم فیهن او قل ما یتلا علیکم یفتیکم فیهن نو په لفظ د الله ور عطف کا نو په محل د رفع کې کا دا اسانه معنا او که په محل د نسب کې کوي نو بیا به مفعول به د پاره د فعل مقدر ګرځوي دا سی بوي یبینو ما یتلا علیکم بیانې دا پیغمبر بیانې الله پاک څه شي درته بیانې ما یتلا علیکم هغه چې پتا سو لوستل شي او که په محل د جر کې کوي نو بیا به قسم پکې مقدر کوي بیا به داسي و بما یتلا علیکم قسم دی وی په هغه قران چې پتا سو لوستل شي یعنی اقسم بما یتلا علیکم فی یتام النساء فبارد یتیمانو فی یتام النساء فی یتام النساء ګوره فی یتام النساء دا بدل دی د فیهن نه یفتیکم فیهن او یفتیکم فی یتام النساء الله پاک تاسو ته فتوا درکې فی یتام النساء په یتیمو زنانو کې اضافت په معنا د من سره ده ځکه نساء په معنا د من سره ده من النساء چې دا یتامه عبارت د نساءونه دي ځکه دا اضافت د شی الی جنسه ده نو الته تقدیر د مینی نو فی یتام النساء په فیهن نه بدل کا الله درته فتوا درکې فیهن او فی یتام النساء په هغه یتیمو کې چې د نساءونه دي د زنانو نه دي او یا فیت خداخه ترکیب د نور ترکیبونه مشته خو به در باندې ګډوډي فی یتام النساء اللاتی لا تؤتون اجورهن اغه یتیمان زنانا لا تؤتون ما كتب لهن چې تاسو نه ورکوي دوی ته ما كتب لهن یعنی ما فرض لهن من الميراث عبد الله ابن عباس بدا معنا کوي تاسو نه ورکوي دوی ته ما فرض لهن هغه برخه چې دوی ته مقرره ده د میراث نه دا د عبد الله ابن عباس معنا ده دویمه معنا د حسن قتاده او سدی دا وی معنا ده لا تؤتونهن چې تاسو نه ورکوي دوی ته ما كتب لهن من النکاح چې هغه نکاح ده نو دوی نکاح ته نه پریدي دا جنکیانی بری اولیاء نکاح ته نه پری خو دي چې د بل چا سره نکاح وکي ځکه د دوی سره بمالو نو چې بل ځکه به نکاح وکړه غمال به د ځان سره ویوړو په خبره خو پوه شوې دوه معناګانې مې درته ذکر کړې ما كتب لهن یا څه شی ده من الميراث ما كتب لهن په معنا د ما فرض لهن چې هغه میراث ده یا ما كتب لهن په معنا د ما فرض لهن چې هغه نکاح ده اوله معنا د عبد الله ابن عباس يبدم او دا دویمه معنا د حسن بصری او د قتاده او د سودی ده وترغبون دا عطف ده فلا تؤتونهن باندې لا تؤتونهن وترغبون او حال وترغبون او تاسو رغبت کوي او یا عطف ک په دې منفی باندې په دې تؤتونهن باندې د لاندې داخل کا نو یا خو وترغبون ک خيستوا فلای ور عطف کا لا تؤتونهن وترغبون او تاسو من لري د دوی په نکاح کې مینه کوي د دوی په نکاح کې خپل به ودا یتیمه نو د دوی به مینه وچی په نکاح کې نو فلا تؤتونهن ور عطف کا کدا بخول و او که بادرنګ بوا نو بیا ترغبونه فتؤتون ور عطف کا د لاندې داخل کا
که بدرنګ بوانو لا ترغبون بیا به تاسو مینه نه کوله د دوی په نکاح کې ان تنکحوهن یعنی فی ان تنکحوهن تاسو به په دې کې مینه نه کوله چې دا تاسو په نکاح کوي فی ان تنکحوهن فی پکې مقدر کا یا پکې عن مقدر کا ګوره ترغبون کې می دوه معناګانې درته ذکر کړې کنه اوله معنا چې په چا ور عطف کو په دې الله نو کدا جنې بخولې وا وترغبون تاسو برغبت کولو پس کې بم رغبت کولو دلته ورسته فی مقدر کا فی ان تنکحوهن پدې کې چې دا په نکاح کوي پدې کې بم رغبت وو دویمه معنا څه وا ترغبون په چا ور عطف کړو پدې منفی تونهن باندې د الله لاندې داخل کړو نو بیا بدل ته عن مقدر کوي بیا بداسي وای لا ترغبون تاسو برغبت نه کولو خبي هم دلته فی مقدر کولې شي تاسو به مینه نه وا فی ان تنکحوهن پدې کې چې دا تاسو په نکاح کوي نو که جمیلات بوي د دوی به رغبت په نکاح کې وو او که جمیلات بنوي خولي بنوي نو بیا به رغبت په نکاح کې نه وو والمستضعفين من الولدان دا عطف دی په یتام النساء یتام النساء د فیلان دی داخلو کنه یفتیکم فی یتام النساء نو دلته بم داسي وي قل الله یفتیکم فی المستضعفین د یتاما چې ور عطف کینو د فیلان به داخل کی الله تاسو ته فتوا درکې په څه کې فتوا درکې فی المستضعفین په مستضعفینو کې تاسو ته فتوا درکې مستضعفین څوک دي من الولدان د ماشومانو نه دي دوی ته بم دوی میراث نه ورکولو تقریبا ما سره شپږ ترکیب نورم دي د ول مستضعفین خو خطر ترکیب دا چې دا عطف کو په یتاما د فیلان دی داخل کو نو الله تاسو ته فتوا درکې په مستضعفینو کې دا مستضعفین عبارت د ولدانو نه دي دوی به دې ته میراث نه ورکولو وان تقوموا دا انا منصوب ده په ازمار د یامرکم باندې یامرکم پکې مقدر کا بس د دې نه تفسیر بل نشته اسانه لګیږي یامرکم ان تقوموا لليتامى بالقسط الله تاسو ته دا حکم درکړي چې ودرېږي په حق د یتیمانو کې په عدل سره تفسیر عثماني کې امدا معنا شوی ده د یامرکم تقدیر پکې شوی ده یامرکم ان تقوموا لليتامى بالقسط الله تاسو ته امر کوي چې تاسو ان تقوموا چې ودرېږئ لليتامى په حق د یتیمانو کې بالقسط په عدل باندې او دام کولای شي چې ان تقوموا لليتامى بالقسط د مبتدا کا خبر حذف کا ان تقوموا لليتامى بالقسط دا چې ودرېږئ تاسو یتیمانو ته په عدل خیر دا بهتره ده او دریم دا چې ان تقوموا دا د یفتیکم د پاره تفسیر ده فتوا دا چې درکې ان تقوموا لليتامى بالقسط چې ودرېږئ تاسو په حق د یتیمانو کې په عدل وما تفعلوا من خير اغه چې تاسو یې کوي من خير چې هغه عبارت د خیر نه ده فان الله كان به عليما نو بشک الله پاغي باندې عالم دی نو تاسو د پاغي جزا درکې الله پاک وما تفعلوا من خير ذکر کړو وما تفعلوا من شر باندې الله عالم دی او په ما تفعلوا من خير باندې الله عالم دی نو پدې من خیرین کې الله دی خبرې ته اشاره کوي چې رغبت په خیر کې کوي او شر کې پکار دی چې تاسو واقع نشئ پکار دی چې شر تاسو د لاس نه بيخي صادر نشي و ان امراه خافت من بالها او کچرته یو خزوا نزلت فی سوده رضی الله عنها حضرت سوده رضی الله عنها په بارک دا آیات کریمه نازل فانها خشت ان يطلقها رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر علیه السلام د کثرت د بیبیانو مقصد خدغه وکنه چې دا یو د بناتو مدرسه وا د زنانو مدرسه وا نیم دین د زنانو پورې تعلق لري هغه د زنانو نه را نقل شوی دی او نیم د نارینو پورې تعلق لري هغه د نارینو نه را نقل شوی دی نو دا د کور مسلې چې دي د شپې او خاصه مسلې چې دي د حضرت عائشه رضی الله عنها او نور بیبیانو بیان کړي دي ګوره دا د منی سره تعلق لري د جما سره تعلق لري دا نیم دین دی تقریبا نو د پیغمبر علی السلام د بیبیانو مدرسه وا نو د چا بچ ډیر احادیث د کېده غو ډیره خوخیده د حضرت عائشه رضی الله عنها ځوان و نو د دې احادیث ډیر د کېده ډیر دین د دین را نقل شوی دی نو د دې سره مینه زیاته و او حضرت سعودینا دومره احادیث نه دی را نقل شوی یو یا دو تقریبا نو حضرت سعودی د کم غرض د پاره چې پنیکا کړي و هغه غرض نه پوره کېدو چې د احادیث نقل دی د دین نقل دی نو چې نه پوره کېدو پیغمبر علی السلام اراده وکړه چې دا طلاق کړي حضرت سعوده پوه شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اراده کړې ده چې ما طلاق کړي
نو پیغمبر علیہ السلام ته ویل چې یا رسول الله لا تطلقني واجعل يومي لعائشه ما مطلقوا او کته وای چې زبط زمانه احادیث نشر نقل کولې تاسو سره د شپې پاتې شم د شپې ظرف فعل دي د خوب دی د رابیدارېدو دی د اودس دی د منځ دی د جما دی د غسل دی دا ډیر حکمونه دي دا ته نشي نقل کولې نو حضرت عائشه خو نقل کولې شي نو زما د شپې نمبر د حضرت عائشه شو بس ما سره د شپې نمبر زما چې کوم هغه پاتې شو نو هغه زما د شپې نمبر هم د حضرت عائشه شو نو به پیغمبر علیه السلام حضرت عائشه سره د شپې تیرولې یو خپل د دی او یو د حضرت سعودي و نو الله پاک دا آیت کریمه نازل کړو ان امراه خافت ان داخليږي په فعل او دلته په اسم داخل شوی دی نو دلته فعل مقدر دی چې هغه خافت دی ان خافت امراه خافت کافیه کې ویلي دي کنه ان احد من المشرکین استجارك نو الته استجارك مقدر دی ان استجارك احد من المشرکین استجارك نو دلته هم داسې دی ان خافت امراه خافت دا ورسته خافت ورته تفسیر دی کچرته ویریده و زنانه ویریده من بعلها د خافت پورې تعلق لري د خپل خاوند نشوزا د سرکشي یعنی استعلاء بنفسه عنها الى غيرها او اعراضا یعنی انصرافا بوجهه او ببعض منافعه یا د اعراض د مخړولو نو فلا جناح علیهما الله پاک فرمایي چې نشته به ګناه پدې دوړو باندې ان يصلحا یعنی فی ان يصلحا پدې کې چې دا دوړه صلح وکړي نو پدې کې ګناه نشته ان يصلحا یعنی فی ان يصلحا بان تدعه بعد ما يجب لها من نفقتها د صلح ډيري طریقې دي یو طریقه دا ده چې په نفقه کې تخفیف ومني دا خزه نو دا صلح جایزه ده مخکې نفقه زیاته وا اوس خاوند ورته اراده د طلاق کړی ده نو دا دواړه صلح کوي صلح داسې کوي چې خپل نفقه کې تخفیف مني یو طریقه د صلح دا ده دویمه طریقه د صلح دا ده چې هغه مہر چې د خزي په میړه باندې ده هغه خپل خاوند ته وبخي ټول مہر ورته وبخي او یا د مہر بعضی حصہ ورته وبخي نو په دې صلح کې باک نشته او دریمه طریقه د صلح دا ده چې بان تترك المرأة له يومها چې خزه ورته خپل شپه معاف کی میړه هغه لکه حضرت سعودي رضی الله عنها چې خپل شپه حضرت عائشه رضی الله عنها ته بخلی و نو ان يصلح پدې کې ګنا نشته چې دوی صلح وکي ان يصلح بينهما چې دوی صلح وکي په خپل مابین کې ان يصلح بينهما چې دوی صلح په خپل مابین کې وکي بينهما ظرف ده الله پاک د دې لپاره ذکر کړی دی په دې کې لویه فائدہ ده چې ينبغي الله يطلع الناس على ما بينهما خپل مابین کې صلح وکي بهر ته دې مسله نه وباسي کور کې دا مسله حل کی بینهما الله د دې لپاره ذکر کوي خلق دې په نه خبري ځکه خلق به په شیطانتونه کوي صلحا دا مفعول ده یعنی یوقع الصلح وقید کی دوی صلح ان يصلح بينهما چې دوی صلح وکي په خپل مابین کې صلحا یو صلح او یا صلح د یوقعو د لپاره مفعول به ده والصلح دا جمله معترضه ده والصلح خير الله پاک فرمایي چې دا صلح چې دا خير صيغه اسم تفضیل د مفضل علیه ورته مقدر ده خير من الفرقه دا د جدای نه بهتره ده خو جدای کې خود سره خیریت نشته نو دا خیریت په مفضل علیه کې علی سبیل الفرض ده بالفرض که په فرقت کې خیرم وي نو صلح د دین ډیره خدا او یا خیر من سوء العشره د خراب زندګۍ نه صلح خدا واحضرت الانفس الشح الله پاک فرمای حاضر شوه د نفسونو ته الشح بخل یعنی په نفسونو کې بخل پروت دی واحضرت الانفس الشح حاضر شوه د نفسونو ته الشح شح په معنا د البخل مع الحرص شح هغه بخل ته وایي چې حرص ور سره یو ځای شوی یعنی انفس بخیلانم دي او حریصانم دي وان تحسنوا الله پاک فرمایي چې کچرته تاسو احسان وکئ په معاشرت کې کل معاشرت وکئ وتتقوا او اوریږئ من مخالفه امر الله د الله د امر د مخالفت نه اوریږئ فان الله كان بما تعملون خبيرا
نو بشک الله پاک تاسو په اعمال باندې خبردار دی. نو فیعطیکم اجرکم ولن تستطيعوا ان تعدلوا او هیڅ کله تاسو طاقت نه لرئ چې تاسو عدل وکړئ بین النساء په مابین د زنانو کې. په تقسیم کې عدل پوره نشئ کولای، په نفقه کې، په نظر کې، په اقبال کې، په حب کې، په جما کې، نو په دې کې تاسو پوره عدل نشئ کولای. لن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء یعنی فی شان من الشؤون، په یو شان د شؤون کې عام دی. فی شان من الشؤون کالقسمة والنفقة والنظر والإقبال، تخصیص تر یو خاص شان پورې نشته. تاسو طاقت نه لرئ چې تاسو عدل وکړئ په مابین د زنانو کې فی شان من الشؤون. بعض روایاتو کې د خاص شان ذکر شوی دی، لکه بهقی عن ابي عبیدة هغه فرمایي لن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء في الحب والجماع. تاسو طاقت نه لرئ چې د ښځو په مابین کې عدل وکړئ په محبت او په جما کې. د یوې سره به جما ډېرې، د بلې سره به کمې، د یوې سره به محبت ډېرې او د بلې سره به کمې. او په مصنف ابن ابي شيبه کې عن الحسن وابن جرير عن مجاهد التداسد ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء في المحبه. تاسو طاقت نه لرئ چې تاسو عدل وکړئ په مابین د زنانو کې په محبت کې. نو ګوره یو مفسر یوازې محبت ذکر کوي، بل یوازې محبت او جما ذکر کوي. نو د دې ذکر په طریقې د تمثيل دی، اصل مقصود استيعاب دی چې فی شان من الشؤون. تاسو طاقت نه لرئ چې تاسو د دوی په مابین کې عدل وکړئ په یو شان کې د شؤونونه، لکه تقسیم دی، نفقه ده، نظر دی، اقبال دی، محبت دی، جما ده. ولو حرستم اگر چې تاسو ډیر حرص وکړئ په دې عدل باندې، نو الله پاک فرمایي دا تاسو د اختیار نه وتلې مسله ده. نو چې د اختیار نه وتلې ده فلا تميلوا كل الميل، نو تاسو میلان مکوئ، مکګیږئ یوې طرف ته. كل الميل په کامل کګیدو باندې، په کامل میلان باندې. كل الميل مفعول مطلق دی د پاره د تميلو. لا تميلوا كل الميل، کامل کګیدلو باندې مکګیږئ. فتزروها دا په محل د نسب کې ده، ان پکې مقدر دی، جواب د نه دی. فانتظروها او یا په محل د جزم کې دی، عطف دی په تمیلو. فلا تمیلو فلا تزروها، نو یا جواب د نه دی، د لا تمیلو د پاره جواب دی. یوې ته مکګیږئ چې کاږه شي فتزروها تاسو به پرېږدئ کل معلقه کلا رازوړند په مابین د اسمان او د ځمکې کې. او که په تمیلو ور عطف کوي نو بیا به مجزومه وي. فلا تزروها نو می پرېږدئ التي ملتم عنها، هغه چې تاسو د هغې نه بل طرف ته میلان کړی دی، بل طرف ته کاږه شوي یئ، هغه مه پرېږدئ کل معلقه په شان د رازوړندې. لا بلا زوجن ولا بمتزوجن، نه بلا زوجی ځکه په نوم یې میړه شته، او نه متزوجی ځکه چې د میړه حقوق ورته نه رسیږي. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل من كانت له امرأتان، د چا چې په نکاح کې دوه ښځې وي، فمال الى احدهما او دا به یوې ته میلان کوي، نو جاء یوم القیامة واحد شقیه ساقط، دی به د قیامت په ورځ راشي او یو اړخ به یې غورځېدلی وي. وان تصلحوا بالعدل في القسم، او که تاسو صلح وکئ په عدل باندې په دې تقسیم کې، وتتقوا من الجور او د ظلم نه ځان وساتئ، فان الله كان غفورا رحيما، نو بشک الله پاک چې دی غفورا لمن تاب من الميل والجور او رحيما على المؤمنين. وان يتفرقا بالخلع او الطلاق، کدا خزو خاون سره جدا کیږي د خلع په طریقه یا د طلاق په طریقه، نو یغني الله كل من ساعته، الله پاک بے پروا کی هر یو من ساعته یعنی من غنائه، د خپل بے پرواهی نه دته به بے پرواهی ورکی، مالداری به ورته ورکی. وکان الله واسعا علیما، او دی الله پاک پراخه علما او د لوی حکمت والا دی. ولله ما فی السماوات فلا يتعذر عليه الاغناء بعد الفرقه، مخکې دا راغله چې الله پاک به دی غنی کی من ساعته د خپل پراخی نه. دلته الله دغه د پر دلیل وای چې دا په الله څخه ګرانه نه ده. ولله ما فی السماوات وما فی الارض ولقد وصينا الذين، او په تحقیق سره ما امر کړی دغه خلکو ته اوتل کتابم، د کتاب نه جنس مراد ده چې هغوی ته کتابونه ورکړی شوي دي، من قبلکم ستاسو نه مخکې،
و ایاکم او تاسو تم امر کړی دی ان اتقوا الله یعنی بان اتقوا الله په دې مې درته امر کړی دی چې د الله نه ویریږئ و ان تکفروا د عطف دی په وصینا باندې په تقدیر د قلنا ولقد وصینا او ولقد قلنا ان تکفروا په تحقیق سره موږ تاسو ته ویلو چې که تاسو کفر وکئ فإن لله ما في السماوات وما في الأرض نو جزای حذف ده دا فإن لله دا دلیل د پاره د جزا ده نو تقدیر د عبارت ده چې ان تکفروا لا يضره كفركم كما لا ينفعه شكركم کتاسو کفر کوي نو تاسو کفر الله ته ضرر نه رسي لکه تاسو شکر چې الله ته فائدہ نه رسي ځکه چې فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا دی الله پاک غنی بے پروا حمیدا یعنی محمودا باوصافه ولله ما في السماوات وما في الارض خاص د الله د پاره دی هغه چې پسمانونو زمکو کړي وکفا بالله وکیل دا تسهیل دی کافی دی الله پاک وکیلا یعنی داسې ذات چې د خپل امور تاسو ورسپارئ درې ځلې الله پاک لله ما في السماوات وما في الارض په دې دوه آیتونو کې ویلي اول ځلې ولله ما في السماوات دا درې ځلې الله پاک لله ما في السماوات ویلې ده د دریو دعوو د پاره امدا یو دلیل ذکر کړی دی اوله دعوه دا و چې وکانه الله واسعا حکیما د وسعه الجود والکرم د پاره الله دا دلیل ذکر کړو چې ولله ما في السماوات وما في الارض وريغني الله كل من ساعته هر یو به الله به پروا کې د خپل پراخینا د الله جود او د الله کرم پراخه ده ولی پراخه ده ځکه ولله ما في السماوات وما في الارض دا یو دلیل د الله د وسعه الجود والکرم د پاره دا دویم لله ما في السماوات وما في الارض دا د بنیازي د الله د پاره چې الله بنیاز ده ګوره ان تکفروا لا يضره كفركم كما لا ينفعه شكركم کتا سو کفر کوي نو الله بنیاز ده تاسو کفر الله ته ضرر نه رسي او تاسو شکر الله ته فائدہ نه رسي الله بنیاز ده ولی بنیاز ده ذکر ولله ما في فإن لله ما في السماوات وما في الارض دا د الله د بنیازي د پر دلیل او دا دریم ولله ما في السماوات دا د وکانه الله غنيا حميدا د پر دلیل ان يشاء یعنی ان يريد اذهابكم مفعول به ورته مقدر ده ان يشاء اذهابكم یعنی ان يريد اذهابكم کچرته الله پاک اراده د هلاکول تاسو کی نو یذهبکم یعنی یهلککم تاسو به هلاک کی که الله اراده د اهلاک درته وکي نو یذهبکم یعنی یهلککم الله به تاسو هلاک کی ایها الناس الخطاب لنوع من الناس یوی خاص نوع د انسانانو ته خطاب دی ټول انسانانو ته نه لکه عربو ته اے عربو الله به تاسو هلاک کی وياتي باخرين من البشر الله براتلو کی په بل قوم باندې هغه بم بشری ضرب النبي صلی الله علیه وسلم يده على ظهر سلمان الفارسی پیغمبر علیہ السلام خپل لاس د سلمانی فارسی په ملا کې خودو وقال انهم قوم هذا دا اخرین بد د قومي نو ما درته قید ولګولو د من البشر دا اخرین بم عبارت د انسانانو نه دا یو ډله د انسانانو بلری کی د دې په ځای بل ډله د انسانانو راولي عرب بلری کی او د دې په ځای عجم قائم مقام کی او وی به د الله دین بالکل منی په خبره پوه شو دا آخرین پیریان نه دي او ملائکه نه دي بلکې څوک دي بشر دي او د دې لپاره ز تاسو ته دلیل وایم ابو حیان نحوی دا د بحر المحیط تفسیری چې لیکل دی هره نفی مصنف هغه فرمایي چې د غیره او د آخره په مابین کې فرق دی ګوره دا مسله زده کوي غیره د ما قبل او د ما بعد په مغایرت باندې دلالت کوي فی الجنس والوصف چې ما قبل د ما بعد نه مغایر دی په جنس کې مغایر دی او په وصف کې مغایر دی نو غیرو په مغایرت فی الجنس والوصف دواړو باندې دلالت کوي چې ما قبل د ما بعد نه مغایر دی هم په جنس کې هم په وصف کې دویم آخره دی آخره چې دا دلالت په دې باندې کوي چې ما بعد د ما قبل نه مغایر دی صرف په وصف کې په جنس کې نه دی ما بعد د ما قبل د جنس نه دی تغییر صرف په وصف کې دی نو په کوم ځای کې چې غیره راشي نو التب ما بعد او ما قبل کې مغایرت فی الجنس والوصف دواړي او په کوم ځای کې چې آخره راشي نو التب د ما بعد او د ما قبل په مابین کې مغایرت په وصف کې وی په جنس کې بنئ لکه ګوره مثال درته پیش کوم
الله پاک فرمای افرأيتم اللات والعزى ومنات الثالثه الاخرى، دلته الله اخرى ویل ده. نو دا منات دا د لات او د عزى سره په جنس کې نه دی مغایر، په وصف کې مغایر دی. نو اخرى په مغایرت فی الوصف دلالت کوي، مغایرت فی الجنس دلالت نه کوي. دا رنګ الله پاک په بل ځای کې فرمای فعدة من ایام اخر. ګوره چې روزه دې خوړلې وه نو په نورو ورځو کې قضا یې راوړه. من ایام اخر، دا ایام اخر چې دي د جنس د ایامو د رمضان نه دي که نه، صرف په وصف کې فرق دی، په جنس کې فرق نشته. نو اخرو په مغایرت فی الجنس باندې دلالت نه کوي، بلکې په مغایرت فی الوصف باندې دلالت کوي. د دې وجه دا ده چې آخرو صيغه د اسم تفضیل ده او په من باندې مستعملېږي. په من باندې چې کومه صيغه د اسم تفضیل مستعمله شي الته مفضل د جنس د مفضل علیه نه وي، د مفضل او د مفضل علیه جنس یو وي. نو ځکه ما درته ویلې چې ایها الناس، دا الناس او د آخرین د دې دواړو جنس به یو وي، دواړه به بشري، صرف مغایرت به په وصف کې وي. یو به د الله پوره اطاعت نه کوي او دا بل به د الله پوره اطاعت کوي، دواړه به بشري. نو مغایرت به فی الجنس نه بلکې مغایرت به فی الوصف. په مسله پوه شئ. ابن هشام رحمه الله داغه قانون بم درته ذکر کوم، دا به تاسو ته قرآن کې ډیر پکار شي. ابن هشام فرمایي چې ما بعد به په آخرو کې د جنس د ما قبل نه. نو معنی دا ده چې دا به صفت د داسې یو اسم ملفوظه یا مقدره د آخرو، ما بعد د آخرو به د جنس د ما قبل نه. د دې څه مطلب دی؟ ګوره اسانه مطلب دا دی، د آخرو موصوف به کلی وي، د آخرو موصوف مقدره به کلی وي، او ما قبل د آخرو و ما بعد د آخرو به د هغې دوه جزئیات وي. اوس پوه شوئ؟ په آخرو کې به ما بعد او ما قبل یو جنس وي. د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې د آخرو صفت دی، موصوف غواړي، دا موصوف به مقدري، دا مقدر موصوف به کلی وي. صحیح شو؟ کلی وي. او دا د آخرو مصداق او ما قبل دا به د هغې دوه جزئیات وي. دا موصوف په ور باندې په صدق متواتی ور صادق کیږي. لکه زه تاسو ته مثال ووایم، جاءني زید و آخرو، جاءني زید و آخرو، جاءني زید و آخرو. ګوره په آخرو د آخرو چې کوم مصداق دی دا به د جنس د زید نه وي. د دې معنا دا ده چې آخرو به صفت د پاره د رجلن وي، رجلن به کلی وي، د آخرو مصداق او زید دا به دوه جزئیات وي. نو دلته به داسې وي جاءني زید و رجلا آخرو، هغه موصوفی کلی دی که نه، او دا دواړه د هغې دوه جزئیات دي. نو رجل کلی دی، صادق دی په زیدم او په آخرم په صدق متواتی سره. یا لکه بل مثال درته وایم، اشتریت فرسا ومركوبا آخره، ومركوبا آخره، اشتریت فرسا وآخره، ما واخذت فرس وآخره، آخر نه می بغل مراد دی، قچر. اشتریت فرسا وآخره، د آخره نه می قچر مراده ده. نو دلته به د آخره مصداق د آخره موصوف مرکوبا کې، اشتریت فرسا ومركوبا آخره. نو مرکوب کلی دی، فرسن یو جزئی دی، بغلن بل جزئی دی. نو ما بعد د ما قبل د جنس نه دی، ځکه دواړه د مرکوباتو نه دي. په دې پوه شئ؟ او چې ما بعد د ما قبل د جنس نه نه، یعنی د آخرو دپاره چې کوم موصوف مقدر دی هغه کلی نه چې په ما قبل او ما بعد ور صادقي، نو هلته بیا د آخره استعمال نه دی جایز. لکه زه تا ته داسې وایم، دا مشتری چې دی ستوري تم وایي او اخیستونکي تم وایي. یو ستوری د مشتری نومیږي او دا اخیستونکی د سودا دی ته مشتری وایي. نو زه تا ته داسې وایم، رأيت المشتري ومشتريا آخره، ومرد المشتري وآخره. ګوره رأيت مشتريا ومرد المشتري ومشتريا آخره، بل مشتري. یو مشتری نه د ستوری مراد کړو، د بل مشتری نه د اخیستونکی مراد کړو. دلته د آخره استعمال ناجایز دی، ځکه دلته د آخره د پاره داسې یو موصوف موږ نشو مقدر کولی چې هغه کلی شي او دا دواړه ورته جزئیات شي. نو آخره به په داسې ځای کې مستعمله چې د دې موصوف کلی شي، د دې موصوف کلی وي، او دا ما قبل او ما بعد ورته دوه جزئیات وي. نو دلته هم داسې ده، ان یشاء مفعول به ورته مقدر کا، که الله اراده وکړي د اذهاب ستاسو، یذهبکم یعنی یهلککم، الله به تاسو هلاک کړي، ایها الناس اے انسانانو، ویأتی بآخرین او الله براتللو کی بقوم آخرین، قوم کلی دی، الناس آخرین دا ترینه دو جزئیات دی، آخرین نم بشر مراد دی. وکان الله علی ذلک قدیرم، او دی الله پاک پدی باندې قادرم.
چې تاسو لري کې او تاسو په ځای باندې نور خلق راولي، نور بشر راولي، د سلمان فارسی صاحب قوم راولي. سلمان فارسی صاحب قوم عجمو، یعنی عجمی خلق تاسو په ځای قائم مقام کې. من کان یرید ثواب الدنیا، څوک چې اراده لري د ثوابونو د دنیا، فعند الله ثواب الدنیا والآخرة، نو د الله سره ثوابونه د دنیا او د آخرت هم دي. دا جزا خو په دې شرط نه ده مرتبه. عند الله ثواب الدنیا والآخرة دا خو د الله صفت ازلی ده، نو دلته جزا مقدره کدا سی ویا. من کان یرید ثواب الدنیا فاعلمه ان عند الله ثواب الدارین. څوک چې اراده د ثواب د دنیا لري، د سزا او د جزا د دنیا لري، څوک چې دنیا غواړي، نو فاعلمه دا سړی قمقل دی، دا په دې پوهی کا ان عند الله ثواب الدارین، چې د الله سره سزاګانې د دوړو دارینو دي، ثوابونه د دوړو دارینو دي، نو ولې دارین نه غواړي؟ فعند الله ثواب الدنیا والآخرة. په دې پوه شو؟ نو دا ورته دلیل د جزای مقدرې دی. د الله پاک په نسبت باندې ثوابونه د دنیا او د آخرت دواړو دي. وکان الله دا تزیل دی. تزیل خو به زده کړئ ان شاء الله، تلخیص کې خو نه زده کړئ، اوس خو زده کړو. تعقیب جمله بجمله مشتمله على معناه للتوکید. د یوې جملې پسې بله جمله ذکر کول چې دا دویمه جمله د اولی جملې په مضمون مشتمله وي د پاره د تاکید. نو وکان الله سميعا للدعاء المطيع او بصيرا بحال المطيع. یا ایها الذين، دا تقدیرات ذکر لګو چې د دې د ما قبل سره تطبیق راشي، د ما قبل سره ربط راشي، مخکې د اطاعت ذکرو. نو دلته وکان الله سميعا للدعاء المطيع او بصيرا بحال المطيع. یا ایها الذين امنوا، اے مؤمنانو، کونو اوسئ تاسې قوامینا صيغه د مبالغه ده، همیشه محکم ولاړو، بالقسط په انصاف سره، مبالغه ده قائم ده، همیشه محکم ولاړ په انصاف سره. روح المانی ته معنا کړی ده مواظبین علی العدل فی جمیع الامور. نو پښتو کې معنا دا ده چې همیشه محکم ولاړ په انصاف سره. شهداء لله، دا حال د قوامیننا، حال دا چې تاسو به شاهدان یې د الله د پاره. ولو علی انفسکم، اگر چې دا شاهدی تاسو په خپل نفسونو باندې وي. ولو علی انفسکم، دا علی انفسکم دا خبر د پاره د کان محذوفه ده، اصل کې دا څه ده، ولو کان الشهادة علی انفسکم، اگر چې دا شهادت ستاسو په نفسونو باندې ده، دا شهادت ستاسو د نفسونو په خلاف باندې وي. او الوالدین، نو شهادت په خپل نفسونو هغه ته اقرار وایي، صحیح شو؟ نو بیا به شهادت مجاز د اقرار نه. ولو كانت الشهادة على أنفسكم، اگر چې شهادت ستاسو په خپل نفسونو، فالشهادة مجاز عن الإقرار، یا شهادت په معنا د بیان الحق. بیان الحق بیا شهادت حقیقی تم ورزي، او شهادت مجازی یعنی اقرار تم ورزي. بیان الحق او الوالدین، او یا دا بیان الحق د مور او پلار په خلافي، والاقربین او د خپلوانو په خلافي. والاقربین ګوره، او الوالدین الته او ذکر کړو، والاقربین کی واو ذکر کړو. وجه دا ده چې او الوالدین هغه په مقابله د انفسو کې ده، او دلته والاقربین دلته د اقربین په مقابله د والدینو کې نه ده، بلکې اقربین عام دي، والدین پکې یو جزئی ده. نو ځکه دلته واو ذکر کړو. ان یکن غنیا، کچرته مشهود علیه د چا په خلاف چې شاهدی وي، یا مشهود له مالدار یا فقیری، نو فالله اولا بهما، نو الله پاک چې ده اولا بهما یعنی انظر لهما، الله دوی ته ډیر زیات کتون کې دی، یعنی شفقت کوون کې دی ور باندې، الله پاک په دوی باندې شفقت کوي. نو فلا تمنعوا عن الشهادة، د شهادت نه منع کیږي، جزا ورته دا مقدره کوي. ان یکن غنیا او فقیرا فلا تمنعوا عن الشهادة، د شهادت نه منع کیږي. ولې منع کیږي؟ ځکه چې فالله اولا بهما، الله پاک چې دی اولاد حق دی په دې دواړو، یعنی انظر دی دې دواړو ته د شفقت په نظر ورته ګوري. نو که په دې حق د شهادت کې د دوی مصلحت نه وي، الله به دا شهادت نه وي مشروع کړي. فلا تتبعوا الهوى، نو مطابقیږي، الله پاک فرمای الهوى د خواهش، ان تعدلوا، دې ته تاسو سوچ وکړئ.
فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا. ګوره دلته څلور صورت دي د دې په معنا کې. دا ان تعدلوا دا مفعول له د پاره ده، اتباع ده چې منهي عنه ده، د تتبعوا د پاره مفعول له ده، یا د نهي د پاره مفعول له ده لا تتبعوا، یا دا مفعول له ده د لا تتبعوا د پاره، یا مفعول له ده د تتبعوا د پاره، یا مفعول له ده د نهي د پاره، یا مفعول له ده د منهي د پاره. څو صورت شو؟ دوا. دویم دا ان تعدلوا، ان تعدلوا کی دا یا په معنا د عدول، یعنی المیل عن الحق، د حق نه کاږیدل بل طرف ته. یو معنا د ان تعدلوا د العدول یعنی المیل عن الحق، او بل معنا د ان تعدلوا د العدل. نو د ان تعدلوا بل معنا د شابه العدل. دو چې په دوه کې ضرب کې څلور شو. ګوره ان تعدلوا یا مفعول له د لا تتبعوا د نهي د پاره ده، یا دا مفعول له د تتبعوا د منهي د پاره ده. او ان تعدلوا په دې کې دوه معناګانې دي، یا دا د عدول نه ده. عدول څه ته وایي؟ المیل عن الحق، د حق نه پڅن کېدل. او یا ان تعدلوا د عدل نه ده. نو څو احتمال شو؟ دو چې په دوه کې ضرب کې څلور وړه معناګانې جدا دي. ان تعدلوا که د عدول نه کوي او علت د منهي د پاره کوي، نو بیا اسانه معنا ده فلا تتبعوا الهوى، مطابقېږي د خواهش. دا اتباع ولې د خواهش کوي؟ دا اتباع ولې کوي؟ ان تعدلوا د پاره د دې چې تاسو عدول کوئ، میل کوئ د حق نه، پڅنګ کېږئ د حق نه، د دې دپاره چې تاسو پڅنګ شئ د حق نه. ګوره که دا علت د منهي د پاره شي او ان تعدلوا د عدول نه شي، نو بیا تقدیر ته ضرورت نه لري. د اتباع د هوا ولې کوئ؟ ان تعدلوا شابسي د دې دپاره چې تاسو عدول کوئ، یعنی میلان کوئ د حق نه باطل طرف ته. العدول المیل عن الحق، دا یوه معنا شوه. دویم ګوره کدا مفعول له د منهي د پاره کې، خو تعدیلو په معنا د عدل سره کې، نو بیا به دلته تقدیر لګوئ کراهة ان تعدلوا. داسې به وایي فلا تتبعوا الهوى، ولې تاسو اتباع د هوا کوئ؟ اتباع د خواهش ولې کوئ؟ کراهة العدل، ځکه تاسو عدل نه خوښېږي. د خواهش پسې ځکه ځئ کراهة العدل چې عدل هم نه خوښېږي. ډېرې مهمې نکتې دي، ګوره زده کوئ تاسو هسې درته ښکاري. پوه شئ؟ دا دویمه معنا. ښه دا خو چې د منهي دپاره مفعول له شي، او که د نهي دپاره مفعول له کوي، د نهي دپاره، نو که ان تعدلوا په معنا د عدول سره کوي، نو بیا به ګوره تقدیر ته ضرورت وي لا تتبعوا الهوى، د خواهش تابعداري مه کوئ. ولې د خواهش تابعداري مه کوئ؟ کراهة ان تعدلوا، ځکه چې دا ستاسو عدول، دا میلان د حق نه باطل ته دا مکروه دی. نو تابعداري د خواهش ځکه مه کوئ چې کراهة ان تعدلوا، ځکه دا خبره بده ده چې تاسو عدول وکئ د حق نه باطل طرف ته. دغه بد کار دی. نو چې دا بد کار دی، له دې وجې نه تاسو لا تتبعوا الهوى. او که ان تعدلوا د عدل نه کوي او دا مفعول له دپاره د نهي وي، نو بیا به تقدیر ته ضرورت نه وي. نو بیا به معنا دی لا تتبعوا الهوى، تاسو اتباع د هوا مه کوئ، اتباع د خواهش مه کوئ. ولې اتباع د خواهش مه کوئ؟ ان تعدلوا، د دې دپاره اتباع د خواهش مه کوئ چې تاسو عدل وکئ. صحیح شو؟ اتباع د خواهش مه کوئ ځکه چې عدل وکئ. نو دا بیا مفعول له د تقدیر ته ضرورت نه لري. وان تلو مفعول به ورته مقدر دی. ان تلو السنتکم، که تاسو اړوئ خپلې ژبې، او تعرضو او یا اعراض کوئ، په شهادت کې خپلې ژبې اړوئ، خپلې ژبې پکې داسې اړوئ چې صحیح شاهدي نه ادا کوئ. دا د ژبې اړول دي. داسې شاهدي ادا کوئ چې کما حقه نه وي، نو ژبې پکې اړوئ. ان تلو السنتکم، اړوئ پکې ژبې. بعضې علما وایي چې د ان تلو معنا دا ده لی په معنا د المطل فی ادائها، دا د عبدالله ابن عباس معنا ده. ان تلو یعنی ان که تاسو تأخیر کوئ فی ادائها، اللیو المطل فی ادائها، تأخیر کول دی په ادا د شهادت کې. که تاسو په ادا د شهادت کې تأخیر کوئ، او تعرضو یعنی تترکو الشهادت، شهادت بالکل نه کوئ. فإن الله کان بما تعملون خبیرا،
نو بشک الله پاک تاسو په عمل باندې خبردار دی. یا ایها الذین آمنوا بالکتب السابقه خطاب یهود ته دی ای هغه کسانو چې ایمان راوړی دی په تیرو کتابونو. آمنو بالله یعنی بالکتب اللاحقه پر روانو کتابونو ایمان راوړی، په الله ایمان راوړی د الله په پیغمبرم. والکتاب الذي نزل على رسوله فاغه قران ایمان راوړی چې الله نازل کړی دی په خپل پیغمبر. والکتاب الذي انزل من قبل فاغه انجیل ایمان راوړی چې د قران نمخ کې الله نازل کړو. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم. إن الذين دا يهوديان دي إن الذين أغا يهود آمنوا بموسى چې په موسی عليه السلام ایمان راوړو. ثم كفروا بعبادة العجل د عبادت د عجل د وجنه به کفر وکړو. ثم آمنوا بموسى بعد عوده من الطور به په موسی عليه السلام باندې ایمان راوړو چې کله موسی عليه السلام د کوه تور نه راغلو. ثم كفروا بعيسى به په عيسى عليه السلام باندې کفر وکړو. ثم ازدادوا كفرا بمحمد صلى الله عليه وسلم به خپل کفر په محمد صلى الله عليه وسلم باندې زیات کړو. نو لم يكن الله په دې خو پښه دویم تقدیر په کې تفسیری کبیر لګولای دی. الایمان الاول للمنافقین ان الذين اغ منافقان امنوا چې هغه اظهار د اسلام وکړو. ثم كفروا بیا دوی کفر وکړو د دې نفاق نه ورسته. ثم امنوا بیا دوی په خله باندې امننا ویل چې کله د مسلمانانو سره مخ شو. ثم كفروا به کفر وکړو چې کله خپل شیاطین ته ورغلو. ثم ازدادوا كفرا به خپل کفر زیات کړو په انواع د مکر کې. لم يكن الله ليغفر لهم نو نه الله چې دوی ته مغفرت وکي ولا ليهديهم سبيلا او نه الله چې دوی ته هدایت د حق لارې وکي. دلته الله پاک نفي د مغفرت کړی دا. نفي د مغفرت دا نفي د مغفرت دا مستلزمه ده او نفي د ما يقتضي المغفرت دا ورسره لازم ده. نفي ما يقتضي المغفرت اصل کی مراد نفي د ما يقتضي المغفرت دا چې ایمانی خالص ده، یعنی الله پاک دوی ته ایمان خالص نه په نصیب کوي. ایمان خالص چې په نصیب نشي خو به توبه الله پاک نه قبلوي. نور کله سواری کفر کړي می الله پاک توبه قبلوي خو د دوی ایمان خالص نشته نو ځکه الله توبه نه قبلوي. بشر المنافقین استعاره تحکمیه ده. بشر دا په خیر کې مستعملي کېدل ته په شر کې مستعمل. بشر المنافقین زیر ورک منافقان ته بان لهم عذابا الیما چې د دوی لپاره عذاب دې دردېدل. الذين ينهم الذين منافقان اغه خلق دي يتخذون الكافرين اولیاء چې دوی نشي کافران په دوستۍ باندې من دون المؤمنین په حال کون د دوی کې چې متجاوز د مؤمنانو نه. ايبتغون دا ضمیر منافقان تراجم ایلټی د منافقان عندهم دا ضمیر کافرانو تراجم د کافرانو په نس العزت عزت پښتو کې عزت د عزت ډېری معناګانې دي. د عزت یو معنا ده الشده قوت ويقال للارض الصلبه العزه کله اسمه کې تم عزت ویلې شي ځکه دا شدید دی. شات عزوز هغه ګډ چې زر نه را لوشل کېږي. عزیز په معنا د القوي المنع چې یو سړی ډېر قوي وي هغه تم عزیز وي. نو آیا دوی لټي د کافرانو په نس عزت فإن العزة لله جميعا نو عزت ټول د الله سره دی. کته اعتراض وکي چې په بل آیات کریمه کې راځي ان العزة لله وللرسول عزت الله او د الله د پیغمبر سره دی او دلته یوازې د الله سره شو. نو ته ورته جواب ورکا چې عزت حقيقي ذاتی دا د الله دی. دلته عزت ذاتی مراد دی او پیغمبر علیه السلام سره عزت عطوایو. قد نزل عليكم في الكتاب فتحقيق سره نازل کړي دی الله پاک په تاسو باندې په قران کې. انا دا مفعول د پاره د نزل دی. څه شي نازل کړي دي؟ انا ان مخفف ته مستقل نه دی. انه ضمیر شان پکې مقدر دی. دای نازل کړي دي چې شان د اذا سمعتم آیات الله چې کله تاسو واورید د الله آیاتونه یکفر بهم چې په هغه آیاتونو کفر کول شي. دا په موضوع د حال کې د آیاتونو حال دا چې د الله په آیاتونو کفر کول شي. ويستهزأ بهم او ټوکی ور پوری کول شي. تاسو د الله آیاتونه واورید چې کفر ور باندې کېدو
او رشخند ور باندې وارد کېدو پرای سره تفسیر کولو نو فلا تقعدوا معهم د دوی سره مکه نه دلته مفسرین لیکي چې د الله په آیتونو چې چا کفر کولو او د الله د آیتونو پورې ټوکی کولې نو د دوی سره مکه نه نو څوک چې پرایا تفسیر کوي په خپل رایا د خپل خواهش مطابق د قران تفسیر کوي نو دا غوی په مجلس کې شرکت نه دی جایز وسمعك صن عن سماع القبيح كصون اللسان عن النطق به یو سړی تفسیر بالرایه کوي غلط تفسیر کوي د قران او ته اوري نو داسې ګناه شو لکه هغه چې ویلې ده صن وسمعك صن عن سماع القبيح وګونه دي د خراب خبرو د اوریدونه محفوظ کا كصون اللسان عن النطق به لکه ژبه چې ته محفوظه ساتي نو داسې مو وایا چې دا تفسیر بالرایه خو دې پنځپیری او وبې کړی دی ما خو صرف اورېدلی دی نو ته اوره ما د دوی سره دورې د تفسیر مه کوه شاه منصور غورغوشتو مولانا صاحب دا وصیت کړی دی دا ټول شاګردان دي ډاګی مولانا صاحب شاه منصور بابا او دا عبدالسلام رستمی او دا ټول شاګردان دي مولانا طاهر د پنځپیر نو هغه دا وصیتنامه ده چې د دوی سره ترجمه مه کوئ دوی تفسیر بالرایه کوي حتی یخوض فی حدیث غیره تر دې چې دوی ورداخل شي په بل خبره کې انکم اذن مثلهم اذن ملغات عن العمل ده ځکه د اذن د عمل د پر شرط النسب بالفعل وان تكون في صدر الكلام د اذن نبورست فعل راغلی او په صدر د کلام کې وي د دې نورست فعل هم نشته او په صدر د کلام کې هم نه ده نو اذن ملغا عن العمل ده انکم اذن یعنی وقت جلوسکم تاسو چې د داسې رشخند وهونکو سره ناست یې چې هغوی د قرآن پورې ټوکې کوي او یا د قرآن تفسیر بالرایه کوي او یا د قرآن پورې استهزاء کوي نو تاسو به په دې ټیم کې مثلهم د دوی په شان یئ قال العلماء هذا يدل على أن من رضى بالكفر فهو كافر ومن رضى بالفسق فهو فاسق رضا په کفر کفر دی او رضا په فسق فسق دی ان الله جامع المنافقين والكافرين بشک الله پاک چې را جمع کون کې د منافقانو او د کافرانو د فی جهنم په جهنم کې جميعا طول الذين ذا بدل د الذين يتخذوننا یا صفت تم د پاره د منافقینو د یا منسوب د بنا بر ازم الذين زمت بیانوم دا خلق يتربصون بكم چې هغه انتظار کوي پتا سو باندې ما يحدث خيرا او شرا ينتظرون ما يحدث انتظار د ما يحدثو کی چې خیر به پیږي که شر به پیږي وان كان لكم فتح کچر تستاسو د پاره فتح وشي نصرت او غنیمت درته الله درکې نو کچر تستاسو د پاره فتح د الله د طرف نه نو قالو دوی به وي الم نکم معكم ايم استاسو سره نو موږ هم در سره فاتونا من الغنیمه وان كان للكافرين نصيب نو کده کافرانو د پاره برخه د کامیابی شي نو قالو دوی به کافرانو ته وي الم نستحوذ عليكم يلي الم نغلب عليكم ونتمكن من قتلكم تفسير كبير دا معنى کړی دا الم نستحوذ عليكم يعني الم نغلب عليكم ونتمكن من قتلكم ایا موږ په دې قادر نو چې تاسو قتل کړو موږ په تاسو غالبې دې نشو خو بیا موږ تاسو سره جګړه ونه کړه ونمنعكم يعني الم نمنعكم بالرعب ایا د رعب په وجه موږ تاسو منع نه کړی د مؤمنانو نه نو فالله يحكم بينكم الله به فیصله وکړي تاسو په مابین کې د قیامت پورز ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا او هیڅ کله د سره نه د ګرځولي الله پاک د کافرانو د پاره په مؤمنانو باندې سبيلا الغلبه في الاخره غلبه په آخرت کې یا سبيلا بالحجه في الدنيا والاخره په اعتبار لاره د غلبې او حجت په دنیا او په آخرت کې د حجت په طریقه به نه په دنیا کې کامیابیږي نه په آخرت کې کامیابیږي مخکې بیان د منافقینو دلته الله بیان د منافقینو کوي ان المنافقین یخادعون الله بشک منافقین چې دوی دوکه کوي د الله سره د الله سره خو څوک دوکه نشي کولای استعاره تمثیلیه ده یعنی يفعلون ما يفعل المخادع دا کارونه کوي لکه د مخادع وهو خادعهم يعني فاعل بهم ما يفعل الغالب في الخداع الله داسې معامله ور سره کوي لکه څوک چې په خداع کې کامیابي لکه څوک چې په دوکه کې کامیابي یعنی الله معامله د خادع ور سره کوي معامله د خادع په داسې طریقه
چې په دنیا کې معصوم الدماء والاموال دي، په دنیا کې وینه او مال محفوظ دي، او په آخرت کې ورته الدرک الاسفل من النار تیار کړی دی. نو وهو خادعهم څه معنا شوه؟ فاعل بهم ما يفعل الغالب في الخداع، داسې معامله ورسره کوي لکه څوک چې په دوکه کې کامیاب وي. او کدام نزد کېږي مختصره معنی وکړي وهو خادعهم یعنی یجزیهم بخداعهم، دوی ته به الله جزا ورکړي په سبب د دوکې د دوی. واذا قاموا الى الصلاه، او چې کله دوی ودرېږي مونځ ته نو قاموا کسالا، دوی درېږي سست پست لکه یو سړی چې د په زور درولې. یراؤون الناس، خلکو ته ځان ښیي. ولا یذکرون الله، او دوی نه یادوي الله پاک الا قلیلا مگر لږ، یعنی الا زمانا قلیلا بین الناس، چې خلک ورته ګوري نو الله یادوي، او چې د خلق نه نو بیا الله نه یادوي. الا زمانا قلیلا، بعض علما داسې وایي ولا یذکرون الله الا قلیلا، دوی الله نه یادوي مگر لږ یادولو. الله پاک د دې یادولو توصیف په قلیلون باندې وکړو. د دې معنا دا ده چې الله نه قبلي. كل ما لم يقبله الله قليل وان كان كثيرا، کډیر ذکر مو کې خو چې الله قبول نه کړي دا قلیل دی. حضرت علی رضی الله عنه فرمایي لا يقل عمل مع التقوى وكيف يقل ما يتقبل، د تقوا سره سره عمل نه کمیږي، څنګه به کم شي قبول عمل، قبول شوی عمل به څنګه کم شي. نو الا قليلا دا مطلب چې نه قبول شوی. مذبذبین بین ذلک، دا حال د فاعل د یراؤوننا، دوی خلکو ته ځان ښیي، حال دا چې مذبذبین دي. یا حال د فاعل د یذکروننا، لا یذکرون، حال دا چې مذبذبین دي. یا حال د فاعل د قامونا، یا منصوب ده په ازم مذبذبین. مذبذب صوت الحرکه للشیء المعلق، یو شی را ځوړند او هغه وخوځېدو اواز یې وکړ، دې ته مذبذب وایي. دې اواز ته تذبذب وایي. المذبذب صوت الحركة للشيء المعلق ثم استعير لكل استراب وحركة، دا غیر را نقل شو هر استراب او بیچینه ته بیچینه، مذبذبین دوی بیچینه دي. او یا را نقل کړی شو تردد بین شیئین ته، مذبذبین یعنی مترددین بین الكفر والایمان، مترددین دي بین ذلك یعنی بین الكفر والایمان. مذبذبین بین ذالک یعنی بین الکفر والایمان. کفر او ایمان خو مخکې نه دي ذکر شوي، کافر او مؤمن ذکر شوي دي، خو مؤمن او کافر په کفر او ایمان باندې دلالت کوي. لا اله الا یعنی لا منسوبین اله الا چې مؤمنان دي لازمارهم الكفر، نه منسوب دي مؤمنانو ته ځکه کفر مسمر دی. ولا اله الا یعنی ولا منسوبین اله الا چې کافران دي لاظهارهم الايمان. ومن يضلل الله، هغه څوک چې الله هغه بېلارې کړي، فلن تجد له سبیلا، نو هغه دپاره به ته لاره د هدایت پیدا نه کړي. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنانو، فی الظاهر یعنی ای المنافقینو، لا تتخذوا الکافرین، منیسئ کافران، دا عادت د منافقانو چې کافران به په دوستۍ نیول. من دون المؤمنین، حال دا چې تاسو متجاوزې د مؤمنانو نه. اتريدون يتاسو اراده لري ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا، چې تاسو وګرځوي د الله د پاره علیکم د خپل ځان په خلاف باندې سلطانا حجت مبینا ښکارا په عذاب کې، او یا حجت ښکارا په منافقت کې، حجت ښکارا په عذاب کې. نو الله به تاسو ته عذاب درکړي چې د کافر سره دوستی کړي ده، دا دوستی به حجت ښکاري. یا حجت ښکارا په دې خبره چې تاسو منافقان یې، ځکه موالات د کافرانو سره دا حجت ظاهره علی النفاق، ښکارا حجت ده په نفاق باندې. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بشک منافقان چې دي فی الدرک الاسفل په ټیټه طبقه کې دي د اور نه. الدرک اقصا قعر الشیء، بیخ د شي ته وایي، لکه د بحر بیخ، جمع درک راځي، درک او ادرک، لکه کلب او اقلب. امام الضحاک رحمه الله د درک او د درج په مابین کې فرق کوي. درج اذا كان البعض فوق بعض، درجات دي ته چې په بره طرف دا برنیو منزلونو ته درجات وایي.
او زیر زمینه کې چې کوم خطه والدرک اذا كان بعضها اسفل من بعض خطه طبقات چې کوم لاندې او بيد غیلاندې او بيد غیلاندې دي ته درکات وي نو د جهنم د پاره و درکات دي و طبقات دي د یو نوم جهنم دی دا د زمکې په سر چې کوم دی دا زمکه ټول جهنم دی دې ته جهنم وایي دا موږ چې پکې اوسېږو دا یو جهنم دی د دې نه لاندې به لظوای د هغې نه لاندې به الحطمۍ حطمه او د هغې نه لاندې به السعیري او د هغې نه لاندې به پنځم چت لاندې السقري او د هغې نه لاندې درک به الجحیم او د هغې نه لاندې اخري وم چې دی الهاویه دی نو منافق به په الهاویه کې پروت وي فی الدرک الاسفل من النار وهو الهاویه دا ټیټه طبقه ده وم طبقه ده لاندې ولن تجد لهم نصيرا او ته به هیڅ کله پیدا نه کړې د دوی لپاره امدادي الا الذين تابوا دا استثناء د منافقینو نه ده مگر هغه منافقان به د هاویې نه بچي تابوا عن النفاق چې د نفاق نه توبه ویستا واصلحوا ما افسدوا من نياتهم او اصلاح کړو هغه چې دوی کوم فاسد کړیو د خپل نیتونو نه واعتصموا بالله او منغولي ولګولې د الله په دین واخلصوا دينهم لله او خالص کړو خپل دین د ریا نه الله ته فاولئک مع المؤمنین نو دا خلق د دې صفات سره دوی به د مؤمنانو سره وسوف يؤتي الله المؤمنين او زرد چې وربکی الله مؤمنانو ته اجرا عظیما اجر لوی ما يفعل الله بعذابكم ما استفهامیه ده او استفهام انکاری ده مفیده ده پاره د نفي ده على ابلغ وجه ما يفعل الله بعذابكم الله ستاسو په عذاب څه کوي ان شکرتم وامنتم کتا سو د الله شکر ادا کړو او ایمان امراوړو یا ما نافیه ده او با سبب ده ما يفعل الله بسبب عذابكم ستاسو د عذاب په وجه الله څه کوي ان شکرتم وامنتم یا ما زائده ده بهر تقدیر ما استفهامي اولاده یعنی مطلب دا چې الله ستاسو د عذاب سره څه کار لري عذاب خو چې یا د زړه د یخولو د پاره لکه کافر وجنې زړه په یخ کې یا د طلب د نفع د پاره لکه غله چې خلک وجنې او پیسې ترې نخلي یا د دفع د ضرر د پاره او دا درې وړه په جانب د الله کې محال دي الله پاک چې چاته عذاب ورکړي نو مطلب دا نه چې خپل زړه په یخ کې او الله چې چاته عذاب ورکړي نو مطلب دا نه چې طلب د نفع کوي او الله چې چاته عذاب ورکړي دا مطلب یې نه چې دفع د ضرر دا غنه کوي ځکه الله غنی لذاته دی حاجات ته ضرورت نه لري اصل مقصود د عذاب ورکولنا حمل المكلفين على فعل الحسن والاحتراز عن القبيح باعث کول د مکلفینو دي چې نیک کارونه کوي او بد کارونه مکوي نور د الله په عذاب کې څه فائدہ نشته چې الله تاسو ته عذاب درکړي وکانه الله شاکرا علیما او دی الله پاک ډیر شکر قبلون کې احسان منون کې او الله پاک ډیر عالم دی دا ضرور څه ورسې په تپری پاتې شو کنه او کلاس منټه ټوټه تاسو وایو بزا لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما مخي الله پاک فرمایل چې ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار منافقان چې دي دا چې ته ته جواب درکړه